بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. پرون دا موضوع ذکر شوا چې انسان ته د وحی ضرورت دی، ځکه چې انسان خپل مسائل په خپله نشي حل کولی، او که د ټولې دنیا انسانان راجمع شي هم به خپلې مسئلې په خپله حل نه کړي. لہذا د دې ټولې دنیا دپاره یو جامع او یو مکمل ضابط حیات او یو مکمل نظام هغه د انسانانو د وس خبره نه ده، او که انسانان دا کار کوي نو دا به د خپل حد نه تجاوز کوي، زیاتی به کوي. لہذا د دې خبرې ضرورت دی چې د انسانانو د هدایت دپاره الله تعالی د انسانانو د هدایت انتظام په خپله وکړي، او دا انتظام د مخکې نه الله تعالی په خپله کړی دی. د انبیاو سلسله را لیږلې ده او وحی را لیږلې ده، کتابونه را لیږلي دي، او یو دور هم داسې نه دی تیر شوی چې په هغې کې انسان د دې نه مستغني، او هغه د انبیاو سلسله ده د آدم علیه السلام نه دی خوا د رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې. او په انبیاو باندې چې کوم تعلیمات به القا کېدل نو هغې ته وحی وایي، وحی الهي. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد إن أتبع إلا ما يوحى إلي. نو دا وحی ده. د وحی خپل معنا خو اصل کې مختلفه ده، القاء معنا ده، الهام معنا ده، تعلیم فطری معنا ده، اشاره معنا ده، او دارنګي خفیه تعلیم معنا ده. نو انبیاء باندې چې کوم وحی راځي نو د دې معنی خفیه تعلیم په داسې طریقه باندې تعلیم چې په هغې باندې عام خلک نه پوهېږي، د عامو خلکو په مخ کې دا تعلیم کېږي خو هغه پرې نه پوهېږي. لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د وحی عامه طریقه دا وه چې جبریل علیه السلام به راغی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به وحی کوله، خو خلکو به کیفیت خو د نبی علیه الصلاة والسلام وپېژنده. لکه رستو د حضرت زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ پر روایت باندې به تا ته خبره وکړم چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې به اخذته برحاء شدیده، سخت ګرمي به پیراله او خولې به ترې نه بهېدې، لکه داسې د وړو وړو ملغلرو غوندې ساسکي به رابهېدل، داسې غوټۍ غوټۍ خولې به پرې راتلې. لیکن عام خلق به په دې نه پوهېدو چې دا څه ویلی کېږي. بعض روایاتو کې دا راځي چې داسې د مچو د بنګاري په شانتې داسې آواز به خلکو اورېدو، یا لکه زنځیر چې سړی په ګټه باندې راکاږي، سلسلة الجرس چې ورته وایي، نو داسې به آواز به خلکو پېژنده، یا داسې د لرې نه داسې هغه ګنګړی غونته کې کړنګېږي، معمولي غونې شرنګار یې کوي. نو دا قسم آوازونه خو به خلکو پېژندل، خو خلکو به د هغې نه څه مطلب نشه اخیستی، مطلب به ترې پیغمبر علیه الصلاة والسلام اخیسته. نو دلته د وحی نه مطلب دا وحی ده
او عام طور باندې خو وحی په دې قرآن مجید کې د فطري تعلیم په معنا باندې راغلی دی، فطري تعلیم. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. نو وأوحى ربك إلى النحل، د شهد مچې ته ستا رب وحی وکړه. ظاهره معنا دا ده دغه وحی نه مراد فطري تعلیم دی، پیدایشي طور الله تعالی دا مچې په دې باندې پوی کړه چې ته داسې کوه، او دا فطري تعلیم الله تعالی هر یو شي له ورکړی. دغه ته کله کله الله تعالی هدایت هم وایي، الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدا. دا د هدایت هم معنا لفظ دی. نو څنګه چې عام مخلوق چې الله تعالی د څه مقصد دپاره پیدا کړی دی، نو مئی ته د لامبو چلو ښودو، مرغۍ بچي ته د هوا کې د الوتو چلو ښودو، د انسانانو بچو ته د مور د سینې د رودو چلو ښودو، د څاروو بچو ته هم دا وښودو. نو دا هر یو څیز ته د هغه د خلق او د هغه د پیدایش چې کوم مقصد دی، د هغه مقصد هغه لارې ورته ښودلې ده چې ته به دا مقصد په دې لاره حاصلې. دارنګې وحی الهام ته هم ویلی کېږي، وحی الهام. لکه وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. د موسی علیہ السلام مور ته الله تعالی وحی وکړه. نو پیغمبره خو نه وه او حواریین هم پیغمبران نه وو، خو الله تعالی ورته په دې زړه کې داسې تعلیم ور واچوه او داسې القا یې پکې ورته وکړه، الهام په طور باندې، چې هغې په خبره باندې زړه ته اطمینان راغی. هغه اطمینان هم الله تعالی وله ورکړو. دارنګې کله کله دا نفس یو پټ خبر چاته ورلیږل او په زړه کې د وسوسې اچولو په معنا باندې هم راځي ده. ولا تاكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وانه لفسق وان الشياطين ليوحون الى اوليائهم ليجادلوكم وان اطعتموهم انكم لمشركون. وان الشياطين ليوحون الى اوليائهم. شیاطین هم خپلو ملګرو ته پټې پټې خبرې په زړه کې ورچوي، څه اشارات ورته کوي. دې آیت باندې په اوسنۍ زمانه کې سړی ډېر ښه پوهېږي. دا کوم خبرونو والا ایجنسیانې چې کومې چې دا دغه یې ده، دا براډکاسټینګ کارپوریشنز چې ورته وایي، دا چې کوم ریډیو باندې او په ټي وي باندې دا اطلاعات او نشریات دا چې خورئ، نو دې کې دا بهر دنیا خو ټوله د ایجنسو او د ملټي نیشنل کمپنیانو او د خاص خفیه لاسونو یو جولانګاه دی، یو رزمګاه او یو معرکه میدان دی. نو د هغې ایجنټان په دنیا کې خوارئ. نو هغه ایجنټان چې دي، نو هغې ته په دې خبرونو په دې منځ کې د هغې څه خپلې خبرې پای ما ورته نه پوهېږو. میان عاشق و معشوق رمز است کرام الکاتبی را هم خبر نیست. داسې خلک کله کله یو بل سره په داسې سترګو کې خبرې وکړي چې په هغې معنی څوک نه پوهېږي. کرام الکاتبین خو به پرې پوهېږي، خو دا خو سړي مبالغه کړې ده که نه. نو هغې د یو بل په خبره پوهېږي، یو بل ته څه اشاره وکړي او د هغې نه هغوی هدایات اخلي. مثلا یو ملک دی او د هغه ملک مثلا انډیا به وال، نو انډیا دا او د هغې ایجنټان په دنیا کې خوار دي. په افغانستان کې د هغوی ایجنټان دي، په پاکستان کې د هغوی ایجنټان دي، په سریلنکا کې، په بنګلادیش کې د هغوی ایجنټان دي. اسرائیل یهود به والو، د یهودو په ټوله دنیا کې ایجنټان دي، پاکستان کې هم ایجنټان دي. نو د هغې به بظاهر یو عامه خبر رسانه ایجنسي به، یعنې یو دغه به دا د ریډیو به ټي وي به یا به خبرونه خریق عوام پروګرامونه به کوي. خو د دې عامو پروګرامونو کې د یو عام سړي دپاره خو په هغې کې صرف خبر دی چې هلکه په دې ټي وي کې دا خبر شایع شو، خو په هغه خبرو کې د هغې څه خاص الفاظ وي، د یو لفظ په ځای بل لفظ وایي، یو لفظ په یوه طریقه استعمالوي. نو هغه د هغه ایجنټانو ته پته وي چې دې کې مطلب ما ته دا دی. نو ته ترې نه پوهېږې، ته یو مطلب هلې، هغه ته بل مطلب هلې. لکل شیء ظهر و بطن. نو هغه ظهر و بطن په دې صادقېږي. پوهېږې په خبره دا چې دا د مشرانو دا کم الفاظ چې کوم دي او د متقدمینو او د اسلافو دا کلمات چې دي، په دې کې هم ډېر خاص مقاصد دي، مطالب یې سړی پرې غور کوي.
نو بظاهر د عام خلکو دپاره هغه یو خبره یو نور د هغوی دپاره په هغې کې ډېر خاص مطالب وي. نو وان الشیاطین لیوحون الی اولیائهم، په چل چل کې په خپلو خبرو خلکو ته پیغامونه نشر کوي، پیغامونه نشر کوي. دې باندې سړی ذهیني لګونی او دې معاملاتو باندې د پوهېدو کوشش کوي. نو په ډېرو خبرو داسې پوه شي سړی، د خلکو دا خیال وي چې په دې عام خلک نه پوهېږي، خو په عامو خلکو کې هم داسې ذهینان خلک را پیدا کېږي چې هغوی په ځینو ځینو خبرو باندې ورسېږي. بهرحال دا خو وحی هغه معنی شو. دارنګې وحی د سترګې اشارې ته هم ویلی کېږي، لکه پښتو کې چې ورته مونږ سترګه وال وایو، سترګه یې ورته وواله چې داسې چل وکړه، اشاره یې ورته وکړه. نظرت الیها نظرة فتحیرت دقائق فکری فی بدیع صفاتها فاوحى الیها الطرف انی احبها فاوحى. نور خو تاسو طالب علمان یې ځان له معنی زده کوئ. فاوحى الیها الطرف، نو طرف خو نظر ته وایي، نظر ورته وحی وکړه یعنی اشاره یې وکړه. انی احبها فاثر ذاک الوحی فی وجناتها، نو دې ته وایي څه؟ اشاره. نو دا اشاره. او دلته خو وحی نه مراد دا خفیه تعلیم دی چې الله تعالی خپلو پیغمبرانو ته کوي، او د هغې مختلف شکلونه دي. یا خو تا یې زده کړي دي که نه، بخاري کې به ووې عامه طریقه د نبي علیه الصلاة والسلام ته د وحی دا وه چې جبریل علیه الصلاة والسلام به راته، خلکو به لیده نه، او هغه به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خبره کوله، او نبی علیه الصلاة والسلام به پوهېده، خلک به دومره پوهېدل چې د وحی د نزول کیفیت تواری شوی، نور به چاته پته نه لګېده چې کیفیت به ختم شو. نو بیا به نبی علیه الصلاة والسلام ووایي چې دا وحی وشو. دې زمانه کې د بعضې خلکو دا خیال دی، او بعضې خلک په اسلام دا اعتراض کوي چې دا څنګه ممکنه ده چې یو انسان دی د عالم بالا نه او د الله تعالی د طرف نه هغه الفاظ او هغه کلمات او هغه مفاهیم قبول کی، او د الله تعالی خبرې دې په ده باندې راشي او نازلې دي شي. نو بعضې خلکو بیا د هغې د سوال د جوابونو کوشش کړی دی. مولانا گوهر رحمان رحمه الله په خپل علوم القرآن کې د علامه جوهری طنطاوي او د بعضې نورو کسانو هغه خبرې را نقل کړي، او هغې کې هغه د مسمرزم سره د دې خبرې لږه تشبیه ورکړې ده. مسمرزم دا ډاکټر مسمر د جرمن یو سړی و، هغه یو علم ایجاد کړی و، هغه دا خیال کړی و چې سړی دومره زیات، حالانکه زما دا خیال دی چې دا د ده ایجاد نه دی، هسې دې دنیا د ده مسمر طرف ته توجه کړې ده، خو ما چېرته پخوا د طالب علمۍ په زمانه کې چېرته لوستي وو چې دا د یونانیانو ایجاد دی او ډېر قدیمه خبره ده. هغه دا چې سړی خپل قوت متخیله ډېر زیات تیز کی، خپل قوت متخیله ډېر زیات تیز کی، او د هغې د تیزولو دپاره به هم څه ترکیبونه او څه تدبیرونه وی، او بیا یو انسان چې هغه دته مخامخ ګوري او د هغه سترګو کې دی سترګې ورکي، او سترګې ته نه هغه به اړوي نه، هغه ته وایي ته به سترګې زما د سترګو نه اړی نه، نیغ به ګورې. نو په دې ذریعه باندې هغه خپل خیالات چې د هغه په دماغو کې څه دي هغه د هغه په باره کې څه تصور کوي، نو دی هغه خیالات د هغه په دماغو ته ور منتقل کي، او داسې منتقل کي چې ګویا کې دی هغه خپل خیالات په هغه باندې حاوي کي، د هغه دماغ په قبضه کې والي، نو چې بیا ورته دی څه خبره کوي نو بس د هغه ذهن هغه خبره اخلي. دې ته بیا په جدیده اصطلاح کې اوس دې ته هپناټزم وایي. اصل کې دا مسمرزم و، ډاکټر مسمر ته دا منسوب خبره وه، خو زما دا خیال دی چې دا مسمرزم او هپناټزم وروستنۍ خبرې دي، د دې اصل ایجاد چې ته پخوانی دی. خو بهرحال زما پکې څه ډېره دلچسپي نشته دی، نو ما یې ډېر تاریخ نه دی کتلی، خو دا راته چېرته د یونانیانو په تاریخ کې یاد دي چې هغې کې داسې څوک سړی و، هغه چېرته کې ډېر خلک را جمع کړي او ډېرو خلکو ته یې ویلې وې زه تاسو له دعوت کوم، خو زما سترګو ته به ګورئ، څوک زما سترګو ته مسلسل نه ګوري نو هغه به دعوت کې نه شریکېږي، نو خلکو ته کتل داسې، نو هغه به دماغو کې داسې تصور جوړ کړو چې یو باغ دی، یو بنګلې دي، یو دا دي، یو مزي دي، یو خوراکونه دي، یو دا دي، یو فلان او فلان.
نو داسې یو تصور جوړ کړه هغه ټولو خلکو چې بیا ځان ته کتل نه هغوی وایي چې موږ په باغونو کې ناست یو په بنګلو کې ناست یو او خرو او سکو دا نو بیا هلته په شپه کې سهار راپاڅېده په شړ میدان پراته وو نو بیا یو بل ته وایي چې هلکه بېګا چې پکې مونږ پراته وو خو سمې بنګلې وې اوس چې راپاڅېدو شړ میدان دی نو هغه اصل کې بل څه شی نه وو همدغه شی والله اعلم زما دا خیال دی چې د وحي تشبیه د دې سره ورکول داسې ډېر زیات ضروري هم نه دي او ډېره مناسب هم ماته نه ښکاري ځکه دا د عالم امر او د عالم غیب سره تعلق لرونکی یو شی دی که څوک په الله باندې عقیده لري نو د الله تعالی د طرف نه دا هېڅ بعیده نه ده چې هغه یو پیغمبر ته هغه خپل تعلیمات منتقل کړي په هره طریقه چې منتقل کوي په دې کې زموږ څه کار زموږ کار د دې سره دی چې کوم تعلیمات یې ورته منتقل کړي دي موږ په تعلیماتو باندې عمل په هغې عقیده وساتو کوم رب چې دا دومره کائنات پیدا کړي دي دا انسان پیدا کړی دی نو دا غیر رب نه دا څه بعیده ده چې په دې انسانانو کې څه انسانان غوره کړي او هغې ته خپل تعلیمات ور منتقل کړي خپل کلام هغې ته منتقل کړي او هغه د هغې په ژبه جاري کړي نو په دې کې څه استبعاد دی ها البته دا خبره د غور قابله ده چې د هر چا دا دعوه درسته ده سبا له بل سړی به دعوه وکړي په تېره زمانه کې به بعضې خلکو دعوې کړې وې چې په ما باندې الله تعالی خپل کلام القا کړی دی نو دا خبره بیا غور طلب ده چې د پیغمبر او د غیر پیغمبر په منځ کې به فرق پیژني نو هغو ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د معجزاتو نه معلومولی شي د قرآن نه یې معلومولی شي هغو تا ته په خپله پته لګي چې دا قرآن مجید چې کوم کلام دی دا کلام د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د عام کلام نه بدل دی نو چې دا الله تعالی القا نه کړ نو دا پیغمبر د ځانه خو نه دی جوړ کړی یعنی دا آیت چې فقد لبثت فیکم عمرا من قبله ما په تاسو کې د عمر یو حصه د دې دعوې نه مخکې تېره کړې ده د دې یوازې دا معنا نه ده چې زما اخلاق او زما کردار تاسو ته معلوم دي زه دروغجن نه یم نو په ما باندې د دروغو الزام خو تاسو نشئ لګولی چې زه دا خبره کوم چې دا قرآن ما باندې نازل شوی دی نو دا خبره رښتیا ده یوازې دا یې معنا نه ده دا یې معنا ده خو یو معنا یې بله ده هغه ډېره زیاته اهمه ده هغه دا ده چې فقد لبثت فیکم عمرا من قبله د دې قرآن د نازلېدو نه مخکې او د دې قرآن د وینا نه مخکې زما د عمر ډېره لویه حصه 40 کاله ستاسو په دې کلي کې تېر شوي نو تاسو زما ژبه هم پېژنئ زما الفاظ او زما د وینا انداز هم پېژنئ زما دلچسپیان هم پېژنئ چې د اوسه پورې ما په کومو معاملاتو کې په کومو خبرو کې دلچسپي اخیستې ده یو سړي 40 کاله عمر تېر شي هغه د سیاست په موضوع خبره ونه کړي هغه د اخلاقیاتو په موضوع څه خبره ونه کړي هغه د عقایدو د تاریخ په موضوع څه خبره ونه کړي هغه څه د تاریخ څه مسایل ونه چیړي هغه په تاریخ کې څه تجزیه څه خپله رای پیش نه کړي هغه د اخلاقیاتو د تعلیماتو په دې معاملاتو په دې میدان کې هغه څه خپله رای پیش نه کړي د دنیا ته د نظام د ورکولو څه خبره هغه ونه کړي په دنیا کې او اچانک راشي او بیا یو بله خبره شروع کړي یو داسې کلام دنیا ته پیش کړي چې پای کې اخلاقیات هم وي پای کې عقاید هم وي پای کې سیرت هم وي پای کې تاریخ هم وي پای کې د دنیا او د آخرت تمام مسایلو نو دا اچانک داسې څنګه کېدی شي یو سړی چې په یو موضوع کې دلچسپي لري نو د هغې موضوع طالب علم جوړ شي بیا د هغې موضوع متعلق د هغې موضوع د خلکو سره په هغې باندې بحث کوي مباحثه کوي څوک د هغه د ژبې نه دا خبره واوري چې یاره دا سړی په دې خبرو کې دلچسپي ساتي او که نه سړی اچانک یو خبره شروع کړي لکه مثال په طور باندې د ما په څه کالنۍ ترجمه کې دا د صوفیت 2-3 خبرې تاسو ته وکړي نو بعضې نږدې ملګري ما ته وایي دا خو پکې تا ناشنا خبره و تا خو د اوسه پورې دا نه دي کړي حالانکه زما د عمر 40 کاله به د هغه په مخکې نه تېر شوي خو یو څو کلونه به تېر شوي زما یو څو خبرې به یې اورېدلي نو هغه به وایي چې دا سړی خو دا خبرې نه کوي نو هغه ته به دا ناشنا ته خو د صوفیانو خبرې د اوسه پورې نه کولې و د صوفیانو خبرې کې دا مې ته یو مثال پیش کړو نو دنیا چې کوم سړی پیژني او د هغه کردار بیا واضح کرداري په څه وجه باندې هغه په ټوله دنیا کې معلومي لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کردار واضح و خلکو پیژنده صادق پیژنده امین پیژنده انتهایی راستباز او پاکباز پیژنده د هر چا ورته توجه وه نو د هغه د خبرو یا د هغه د دلچسپیانو متعلق خلکو ته پته نو قرآن ورته په دې ژبه کې دا خبره کوي چې فقد لبثت فیکم عمرا من قبله ما عمر تیر کړی دی هغې کې تاسو ته پته ده زما ژبه پیژنئ زما خیالات پیژنئ
اوس هم زما خبرې او د الله تعالی د خبرو په منځ کې دا فرق تاسو پیژنئ. اور دا په دې احادیث ته مخې ته راکېده د بخاري راواله. نو په دې بخاري کې د نبي علیه الصلوة والسلام کوم الفاظ دي هغه یو طرف ته کېده او د قرآن دا بل طرف ته کېده. نو واضح فرق ښکاري که نه ښکاري؟ نو چې ما او تا ته په دې زمانه کې واضح فرق ښکاري، حال دا دی چې موږ د عربیت دومره هغه ملکه نه ده حاصله کړې. نو د هغه زمانې خلکو ته به د دې پته نه لګېده. نو دی په دلیل کې پیش کړو. نو دلیل چې سړی د قرآن مجید د حقانیت دلایل ګوري نه، خو به وروستو په اعجاز القرآن کې مونږ بیان کړو. خو دا خبره کول چې وحی څنګه راله او دا څنګه مونږ په دې مثال په طریقه باندې یا د مسمرزم په طریقه یا د نو دا زما په نسبت باندې مناسب نه ده. اگر چې علماو لیکلې ده نو ټیک ده، څوک یې خوښوي نو خوښه دي کي. خو زما په خیال دې ته اړو حاجت نشته مثال ته. دې مثال ته څه ضرورت؟ اوس دا خبره چې د وحی مستند او آخرانه شکل او صورت چې دی هغه قرآن مجید دی. نو د قرآن مجید په باره کې اصول تفسیر ورته وی او که علوم القرآن ورته وی د هغې بسم الله به کوو. نو د هغې اولنی لفظ دا دی چې دا قرآن مجید تعریف بیان چې آخرنی شکل د وحی چې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې کومه وحی نازله شوې ده نو د هغې آخرنی شکل دا قرآن مجید دی چې موږ سره دی. دې نه مخکې خو تورات مو، انجیل مو، صحف ابراهیم مو، صحف موسی مو، زبور مو، نور به هم څه وو چې د هغې به موږ ته علم نه وي. هغې نه قرآن مجید تعبیر کړی دی صحف اولا، ان هذا لفی الصحف الاولا. نو صحف اولا چې دي نو هغه به وو څه به موږ ته معلوم وي څه به نه معلوم. او صحف ابراهیم او موسی خو پته ولګېده چې د ابراهیم علیه الصلاة والسلام صحف خو د موسی علیه السلام، تورات او د انجیل پته مو لګېده، و آتینا داود زبورا د هغه هم پته ولګېده. او ممکنه ده چې داسې صحیفې مې چې د هغې موږ ته علم نه وي، ځکه له داسې رسولانو موږ ته علم نشته. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك. رسولان او تا ته بیان نه دی شوی. نو عام طور باندې خو د رسول په باره کې ته دا وایي چې رسول خو دې ته وایي چې په هغه باندې جدیده وحی راغلي. نو داسې رسولان به وو چې په هغې به ډېرې وحی راغلې وي، خو موږ ته د هغې علم نشته. خو آخرنی او مستند شکل قرآن مجید دی. قرآن مجید دا لفظ چې دی دا په دې قرآن مجید کې په خپله د دې کتاب دپاره الله تعالی دا نوم ذکر کړی دی او نور هم ډېر نومونه ذکر کړي دي. خو اول تعریف، نو تعریف ته خو که په صحیح معنو کې وی نو دا قرآن محتاج نه دی. تعریف خو د هغه شي کېږي چې هغه په هغې کې څه من وجهن څه خفایي څه جهلي پکې. قرآن مجید خو داسې کتاب دی چې په دې کې خو هېڅ څه خفا نشته. خو بیا هم د ټولو نه ښه تعریف د قرآن مجید په دې قرآن مجید کې کتل غواړي. لکه سوره الشعراء کې چې الله تعالی په دې قرآن مجید کې فرمایي چې دا کتاب څه دی؟ وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. بس دا اسانه خبره شوه. دا قرآن تصنیف نه دی، دا د چا تصنیف د چا انسانانو تصنیف نه دی بلکې دا تنزیل دی. وَإِنَّهُ او بېشکه دا قرآن ټول خو نو نازل شوی، خو یو آیت ته او یو صورت تم قرآن وی او د نازلېدو ابتدایي شوی وه. نو گویا کې حکمن ټول نازل دی ځکه چې پیغمبر رالیږلی دی او قرآن نازلول یې شروع کړي دي نو پوره کوي به. نو وَإِنَّهُ او دا قرآن چې دی لتنزیل رب العالمین، دا هغه رالیږلی شوی کتاب دی. تفعیل خو مصدر دی، خو مصدر په معنا د مفعول راځي. تا دا ویلی دي د منطق په کتابونو کې دم ویلی دي او د صرف نحوی په کتابونو کې دم ویلی دي چې مصدر د مصدر ډېر قسمونه وي. یو ته مصدر معلوم وي، بل ته مصدر مجهول وي. یو ته مصدر مبنی للفاعل وي، بل ته مصدر مبنی للمفعول وي. یو ته حاصل بالمصدر معلوم وي، بل ته حاصل بالمصدر مجهول وي. دا د منطقیانو اصطلاح ده. او بل ته قدر مشترک وي. ها جی تاسو چې دا گردان صغیر کوي، گردان صغیر او گردان کبیر کې خو فرق پیژنئ کنه. د طالب علمانو ته وایم
دا فاضلان علما چې دین تپوس نه کوم. نو یو دی ضربا یضربو ضربا فهو ضارب وضربا یضرب ضربا فهو مضروب. په دې دواړو ځایونو کې مصدر راغی. دا ولې؟ نو دا ځکه چې ضربا یضربو ضربا دلته دا ضربا دا مصدر معلوم دی او وضربا یضرب ضربا دا مصدر مجهول دی. نو دا د مصدر د دوو قسمونو ته اشاره کوي او معنا به هم بدله کوي. که معنا مې نه تپوس وکړه نو بیا به خیر دی ته وایې چې ما ته استاد داسې نه ده ویلی نو څه به ګناه دی ستا استاد ته به ګناه کومه. خو معنا یې زده کړه. ضربه یاره ما ته د اوسه پورې چا د ضربه معنا نه ده صحیح کړې. زه چې کله کله دی تفنن دپاره دا بعضې خبرې کوم. یو راته د اوسه پورې چا د ضربه معنا صحیح ونه ویله. څومره شاګردانو نه یا طالب علمان نه چې ما تپوسونه کړي ضربه معنا ما ته چا نه ده ټیک کړی. او که تاسو کې څو ټیک کوئ نو راته یې ووایه لاس اوچت کړئ. خیر دی درځي به دله مړه خو جرات نه شئ کولی. دویم دا چې زه کله کله دا پکې م ویم زه یم دا پټۍ پاره نه ده دا الف ب زه یم په دې کې د مولیانو نه امتحان علم دې کې څوک امتحان نشي راکولی دا هم چاله نه ورځي. نو خیر دا خو جدا خبره ده خو زه چاته ښیم هم نه. دا ما ډېرو نږدو شاګردانو ته نه ده ښودلې ځکه چې هغه پیشو وایي هغه دغه ته څنګه وایي د پیشو د زمري چې دغه وه نو زمري ته یې ټول څیزونه وښودل خو د ونې د خطو چل یې ورته نه ښوده. خیر دا به هم درته وښیم خو په یو وخت کې چېرته. نو مطلب مې په دې کې دی د ضربه څه معنا ده. ځینې خلک وایي وهل کړي وغه یو سړي. مخکې ورځ کې زه مردان کې وم نو یو مولوي صاحب به ترجمه کوله کله به زه داسې ناست وم نو ما به په ریډیو اورېده نو هغه چې به د فعل ماضي معنا کوله نو د هغه په نسبت باندې ماضي بس باقي ماضي بعید ته ویلی کېده. د ماضي بعید نه دې خوا به د هغه په نسبت باندې بله معنا نه وه. حالانکې ماضي خو به تاله په میزان صرف کې راشي که ژوندی وي خیره سره په میزان صرف کې به دله راشي چې ماضي ډېر قسمونه لري. یو ته ماضي مطلقه وایي بل ته ماضي بعیده وایي بل ته ماضي قریبه وایي بل ته ماضي استمراري وایي. پوهېږې په خبره باندې. نو ماضي مطلق جدا شی دی ماضي قریبه جدا شی دی ماضي بعیده جدا ده ماضي استمراري جدا ده. نو دی بیا په دې نه دی خو چې د ماضي ټکی راځي نو چې کم یې وله راخلاص کړو 15 ګروزونه او څه ټکې ورسره یې چې کم څه ټکې وله راخلاص کړو. حال دا دی چې دې کې خو ډېر لوی فرق راځي په معنا کې. نو اوله خبره خو دا ده. نو یو د ضربه معنا خلک کوي په ماضي بعیده وال کړي وغه یو سړي. نو ما یو طالب نه تپوس وکړ ما هغه وایي چې مې څه معنا ده وال کړي مې کړي خو پرېږده دا ودې ماضي بعیده کړه او دا ضربه ماضي بعیده ده که ماضي قریبه ده مطلقه ده قریب هم نه ده څه ده ماضي قریبه خو دې ته وایي چې قد پې داخل شي او بعیده دې ته وایي چې کانه پې داخل شي او کله چې په فعل مضارع داخل شي استمرار ته پیدا کېږي. که په خبره نه پوهېږي تاسو نو دا ضربه ماضي مطلقه ده ماضي مطلقه ده. نو د دې معنا هم د ماضي مطلقه کې خو خیر دی زه دا ماضي مطلقه یو طرف ته وال کړي وغه یو سړي نو ما چې سړي په ځای باندې خر لته ووایي نو بیا به ورته څه وی بیا به د هغه دپاره بل ضربه جوړو. ضرب الحمار لقد ذهب الحمار بأم عمرو فلا رجعت ولا رجع الحمار. پوهېږې په خبره باندې که نه ام عمر ګوره کوک ته وایي ام عمر ښځې ته نه وایي. په خبره پوهېږئ ادبیات یې زده کوي. په مدارسو کې ګوره ډېر کم ادبیات ویلی کېږي. زما په خیال چې ادبیاتو له موږ 100 نمبر یې ورکو نو زما په خیال باندې چې مقامات او حماسه او متنبي او زه ویم چې شذور چې دغه پسې مې وی المفضلیات هم پسې وی پوهېږې په خبره باندې نو دا ټول هر څه چې پسې وی بیا به هم زما دا خیال چې په مدارسو کې د ادبیاتو 10% حصه نه ویلی کېږي دا 90% ادبیات ستا نه پاتې دي. علامه ابن خلدون مغربي لیکلی دي پر خپل کتاب کې دا هغه چې کومه مقدمه ده مقدمه ابن خلدون هغه لیکلی دي چې ما د خپلو استادانو نه اورېدلي دي چې ارکان د ادب عربي 4 دي. ادب عربي کې بنیادی کتابونه 4 کتابونه دي او هغه 4 کتابونو کې یو هم تا نه دی ویلی. یو پای کې دی البیان والتبیین د جاحظ یو دی الکامل د ابو العباس المبرد یو دی الامالی د ابو علی القالی
نو دا څو شو؟ دا 3 شو. او یو بل دی دا ابو قتیبه د قتیبه نیکه څه شی دی؟ ادب الکاتب د ابن قتیبه. ادب الکاتب د ابن قتیبه څو کتابونه شو؟ ادب الکاتب د ابن قتیبه، الکامل د مبرد، البیان والتبیین د جاحظ، او الامالی د ابو علی القالی. الامالی د ابو علی القالی. دا 4 کتابونه چې ته ووایې نو ته به د ادب عربي د بنیادونو نه خبر شي. دا بنیادونه دي. دا نه بعد بیا ګوره ځان له نو بیا المظهر د سویتو ګوره بیا پسې مخکې بیا ځه. نو دا به هر حال خبره د کوم ځای نه خبره لرې ځي. څه دپاره مې خبره تا ته زده کوله؟ ام عمر. نو ام عمر چې دی که نه دې دپاره به دا مضافونه، دا اسماء مضافه او دا اسماء منصوبه د دې تفصیلات چې ګورې نو الثعالبي یو عالم دی، د هغه یو کتاب دی، هغې کې دا تفصیلات بیا ګوره. د هغې نوم دی ثمار القلوب فی المضاف والمنصوب. نو دا ثمار القلوب فی المضاف والمنصوب چې ګورو نو تا ته دا کم مضاف نمونه دي یا دا کم منصوب نمونه دي. منصوب خو پیژنې که یا نسبتیه ور پورې ملحقه شوي، او مضاف نمونه دي ابو فلان، ام فلان، بنت فلان. پوهېږې په خبره باندې؟ لکه اوس تاسو ابو جابر، ابو جابر پیژنئ؟ ابو جابر څه ته وایي؟ ابو جابر ډوډۍ ته وایي. څه ته وایي؟ ډوډۍ. کنیت الخبز. خبره باندې پوه نه شوې؟ نو دا بې شمېره داسې هلته په دې لسان العرب کې هم د دې تفصیلات شته. پوهېږې په خبره باندې؟ که زیات تفصیلات بیا ګورې نو بیا به ثمار القلوب ګورې، او که لږ لږ تفصیلات ګورې نو دا لسان العرب پسې ګوره. نو ام عمر په عربۍ ژبه کې کوږ ته وایي. کوږ پیژنئ؟ سړی کوږ نه، هغه کوږ زناور چې هغه نه، هغه حضاجرو. څه ته ورته وایي؟ حضاجرو پیژنئ؟ پرې کافیه کې به دله راشي که خیر وي. وحضاجرو علما للضبوع غیر منصرفن. وایي دا د سړي نه نه اوړي، که ته ورته جولۍ نه شي نو غیر منصرفن که نه، دا د چا نه اوړي نه، حمله په سړي کوي. بهرحال خبره اخوا لاړه، صبره کوم ځای نه کوم ځای ته لاړه. ذهبه معنا ضربه معنا مې کوله. د څه معنا مې کوله ورته؟ ضربه. نو ضربه معنا سړي ونه واهه، چا وواهه؟ یو مذکر. پوهېږې په خبره باندې؟ ضربه معنا به څه کې؟ وواهه هغه یو مذکر. او که د خال مولي صاحب خبره کې، خال مولي صاحب تاسو پیژنده، الله تعالی دې وبخي، مولانا فضل معبود صاحب، هغه پکې یو اجتهادي نکته به ویله. هغه به وایي په دې پښتو کې یو لفظ دی یو لفظ دی یوه. وی ګوره دا یو لفظ چې دی دا یو ټکی، لکه موږ په پښتو کې ووایو دوه او دوو، درې او دریو. یو سړي 3 ډوډۍ وخوړې، یو سړی 3 سړو وواهه. نو که دا یو، دوه، درې، دا دوه او درې باندې خو ته پوهېږې چې دا دوه په حالت د فاعلیت کې نو دا بیا دوه نه وي بلکې دوه وي. دوو سړو دیوال وواهه، دوو سړو منډه وواله. او دا دوه چې وې نو دا دوه په حالت د مفعولیت کې دي. یو لکه مثلا خر 2 سړي ووال، ګاډي 2 ماشومان ووال. نو ګوره دا دوه چې ووال دا دوه په حالت د مفعولیت کې دي، نو دوه به وی. خو چې دا دوه په حالت د فاعلیت کې نو بیا به څه وی؟ بیا به وی دوو، دریو. نو خو ته وی که نه؟ هلکه دا سبق څومره کسانو ووایه؟ وی 3 کسانو سبق ووایه، 4 کسانو سبق ووایو، 4 سړو، 4 ښځو، 4 ماشومانو. په خبره باندې پوه نه شوې؟ خو چې یو سړي 4 واړه ووال، یو سړي 4 ډوډۍ وخوړې، نو هلته به بیا 4 پکې نشته. دا حالت رفیع ګوره دلته هم واو دی، د دې هم حالت رفیع په واو سره دی که نه پوهېږې په خبره باندې؟ دلته هم نحوه ده که نه.
نو د خال مولوي صاحب په یو لفظ کې هم دا چلو دا نه زموږ په لغت کې دا لفظ ما ته نه دی معلوم ما نه دی اورېدلی خو د خال مولوي صاحب اجتهاد دا و هغه به وایي چې یو او یوه داسې به نه وایي چې ضربه معنا وواهه هغه یو مذکر داسې به نه وایي ځکه یو خو په حالت مفعولیت کې دی او دلته خو په ضربه کې چې هغه ضمیر دی هغه خو فاعل دی که خبرې نه کوي نو ته به داسې وایې چې ضربه معنا وواهه ګوره وواهه دا ماضي مطلقه ده وواهه دا څه ده ماضي مطلق او وهلی و او واهبه دا ماضي استمراري ده نو وایا وواهه هغه یوه مذکر داسې که ته وایې چې ته یو نو دا به بیا د هغه په نسبت باندې خطا کېږي په خبره باندې تاسو پوه شوئ نو خیر دی د لغت په لحاظ سره خو زموږ ژبه هم داسې ده موږ ته هم چا سمه پښتو خو ښودلې نه ده دا خو په خپله لګیا یو څه شی زده کوو په کار ده چې دا پښتو ژبه چې کوم دی کم از کم سړی زده کړي ښه خپله ژبه ده په دې څه شرمېدل خو نه دي په کار نو موږ ته د خپله پښتو هم بده ښکاري زه په دې باندې ډېر سخت خفه کېږم چې یو سړی وایي زه پښتو نشم لیکلی یا وایي زه یې نشم لوستلی نو ولې نشي لیکلی ولې نشي لوستلی همدا په کار دی دا ستا ژبه ته په دې شرمېږي ولې دا زده کول پکار دي دا ویل پکار دي د دې لغات زده کول پکار دي دا لیکل پکار دي دې کې مهارت پکار دی دا بېله خبره دی بندګي نه ده پکار بندګي نه ده پکار ما په بهر په برطانیه کې چې زه وم نو هلته به مې د انګریزۍ د زده کولو دپاره په یو کالج کې داخله اخیستې نو په کالج کې یو ځل زموږ یو استاد و نو هغې څه خبره وکړه ما ورته د انګریزي څه مرداره ژبه ده دا بلکل بېکاره ژبه ده ولې ما دې خو د سره څه د عقل او څه پکې د قانون او څه د ضابطې او هېڅ شی پکې نشته وایي څنګه پکې نشته نو ما زه اوس تا ته وایم نو دا چې اواز چې کوم دی د دې دپاره ستا په دې ژبه کې څه ټکی دی ما په پښتو کې په عربۍ کې په پارسۍ کې چې ده نو بس چې لیکلی په عربۍ کې خو فارس چې نشته خو که په پښتو کې ده نو چې پکې لیکلی کېږي او د چې اواز دی او که دلته په بله ژبه کې هم داسې ده ستاسو په انګریزۍ کې خو څه عجیبه غوندې قیصه ده پوهېږې په خبره باندې که سین دی نو د هغې دپاره که کاپ دی نو د هغې شکلونه بې شمېره دي خبره باندې پوه نه شوې نو کله ډبل سی نه دا جوړېږي او کله د ډبل ایس نه یو شی جوړېږي او کله د سی او د ایچ نه جوړېږي او کله د صرف ایچ نه جوړېږي ما دا خو څه غوبل غونته کې دی نو خیر چې دا یو مثال مې ورته ووایي نو ما ته یې وایي چې زه ته رښتیا ووایه چې صحیح ژبه کومه یوه ده سمه ژبه کومه یوه ده ما یاره که سمه ژبه هسې زه په غیرت کې راځم خو بیا به وایم چې پښتو ده ځکه زما مورنۍ ژبه پښتو ده خو زه وایم چې په قانون باندې او په قاعده باندې برابر ژبه په ټوله دنیا کې عربي ده پښتو نه هم عربي ډېره زیاته مخکې ده په قاعده او په قانون په ضابطه کې د دې په شانې د ضابطې او د قاعدې او د قانون پابند او د اصولو پابند ژبه په دنیا کې بله نشته نو ما ته یې زه ستا سره په دې موضوع مناظره نه کوم ما یې ستا مناظره مه کوم خبره تاسو ورسېدې خو ما یې انګریزي خو د سره ژبه نه نو خبره په څه پورې راغله ضربه دا ضربه پورې ولې خبره راغله ها جي څنګه مصدر کې خبره راغله ها نو اوس به د پسې ضربن لزو بیا خبره خو ډېره اوږده شوه سړی نن د زیارت ورځ هم ده خبره څه شوه نو ضربه یضربو ضربن دلته به یې اوس څه معنا کوو نو ګوره د ضربه یضربو نه چې دا ضربن رستو راغی نو دا ضربن کوم مصدر دی دا مصدر معلوم ځکه د دې نه مخکې چې کوم فعل دوه راغلي دي ماضي مضارع نو څه دي معلوم دي نو دلته به د دې ضربن معنا معلومه کې پوهېږې په خبره باندې او ضربه یضربو ضربن نه پس چې کوم ضربن راشي نو د هغې معنا به د څه کې د مجهول به کې نو ضربه یضربو ضربن د دې ضربن معنا دا ده وهل کول وهل کول ګوره نفس ضربن چې راغی موږ په دې دیوال باندې ولیکه ضربن یا ضربن د دې معنا دی وهل دا مصدر مطلق دی دا کوم مصدر دی مصدر مطلق ضربن چې مخکې نه ته ضربه یا ضربه نه ته ضربن ضربونی نو دا کوم مصدر دی
دا مصدر مطلق دی. دا مصدر مطلق معنا ده وهل، زدن، څه زدن وهل. خو چې د ضربه نه رستو راغی نو بیا معنا څه ده؟ وهل کول. او چې د ضربه نه رستو راغی نو بیا څه معنی؟ وهلی کېدل. څه شی؟ وهلی کېدل. نو دا معنا مجهوله شوه. وهل دا مصدر مطلق، وهل کول مصدر مبني للفاعل یا مصدر معلوم، او وهلی کېدل دا څه شی شو؟ مصدر مجهول شو. نو بهر حال خبره مې په دې پورې کوله چې وانه لتنزيل رب العالمین. تنزیل مصدر دی، نو دا مصدر مبني للمفعول دی په معنا د منزل. تفعیل په معنا د چا؟ د مفعل. نو تنزیل په معنا د منزل. دا منزل دی د طرفه د رب العالمین. نو دا تعریف د قرآن تعریف بیانو. نو اولنی تعریف دا په دې آیت کې چې بیان شو دا دی وانه لتنزيل رب العالمین. دا د الله تعالی د طرف نه چې رب العالمین دی دا نازل کړی شوی کتاب. او چا راوړی دی؟ نو واسطه یې پکې ذکر کړه. نزل به الروح الامین. نزل به څه معنا به کوله که نزل به؟ دا زمونږ ذهب به څه معنا ده؟ جاء به څه معنا ده؟ دا ترجمه دا پخوانۍ ځینې خلک داسې فقهي غوندې ترجمې کوي. فقهي غوندې ترجمې دا فقهي ځکه ترجمې ځکه وایم چې د فقهاو پخوا چې به دا کل مختصر لول دی به صرف نحوه نه وه ویلې. نو یو لفظ د دې په باره کې به چا ویې خو زه نه شم ویلی. دومره زه پسې زه آزاد نه یم چې دومره ټول الفاظ ویم. پوهېږې په خبره باندې؟ خو به هر حال الفاظ به غلط وي او معنا به یې ټیک کوله. پوهېږې په خبره؟ چېرته به د استاد نه اورېدلې وه. نو د ذهبه به معنا به بوتلې وکړه په ده سره. نو دا کومه پښتو ده؟ یا لکه دا پښتو ده؟ راتلې وکړه په ده سره. جاء بالحق راتلې وکړه په حق. نو راتلې په خپو وکړه که په حق یې وکړه؟ خلک راتله په څه کوي؟ په ګاډي کې یا په خپو. نو دا یې په دې صرف کې ویلي چې کوم فعل چې لازم دی، لازم به وی لازمي به نه وی، فعل لازم او فعل متعدي. دا ځینې خلک ښه پوهې خلک یې فعل لازمي وی. نو د الفاظ به لږ صحیح وی. فعل لازم او فعل متعدي. نو فعل لازم او فعل متعدي کې بیا دا ده چې هغه فعل لازم نه ته فعل متعدي جوړی. نو د هغې دپاره وی درې طریقې دي. یو حمزه د باب افعال ده چې دا د تعدیت دپاره راځي. فصول اکبري کې دې ویلي حمزه د باب افعال د څه دپاره راځي؟ تعدیت دپاره. او یو تکرار د عین د تفعیل دی. کرما و کرما ولقد کرمنا بني آدم. کرما نو کرما یکرمو فعلو یفعلو خاصیت وي. دا د طبیعیاتو نه دی او دا لازم دی. خو چې کرمته شي نو دا عین د تفعیل وي. د څه دپاره راځي؟ دا د تعدیت دپاره راځي. نو کرمه بیا متعدي شو. او بل پکې دا با ده. څه شی ده؟ دا با د تعدیت دپاره راځه. دا با د څه دپاره راځي؟ د تعدیت دپاره. نو جاء بالحق معنا حق راوړو. مخکې جاء لازمو چې په با باندې متعدي شو نو څه شو؟ دا با د تعدیت دپاره راغله. ذهب زیدن زید لاړ. ذهبت بزیدن زید می بوت. زید می جماعت ته بوت. په خبره باندې پوه نه شوې؟ لقد ذهب الحمار بام عمرنا. خرو لګېدو ام عمر چېرته بوته؟ کوږې بوته. په خبره تاسو پوه نه شوې؟ نو دا با د تعدیت نو دا معنا به کې معنا به د فعل متعدي بیا کې چې با راشي د تعدیت دپاره نو بیا به معنا د چا کې؟ د فعل متعدي. ټول نحوه خو راته نه شم ویلی او ټول صرف او ټول ادبیات. خو دا لږ لږې خبره یادې ساتئ. نزل به الروح الامین. راکوز کړی دی. داسې نه چې راکوز شوی دی په دې سره. روح الامین دا معنی نه ده.
نزل به معنا څه ده؟ راکوز کړی دی، راوړی دی د برې نه. چا؟ الروح الامین. دا قرآن چا راوړی دی د برې نه؟ جبریل علیه السلام. نزل به الروح الامین، راکوز کړی دی، راوړی دی د بره نه دا قرآن، دا تنزیل چا راوړی دی؟ الروح الامین، جبریل علیه السلام راوړی دی. او مقصد یې څه دی؟ غرض و غایه څه ده؟ حکمت په نزول کې څه دی؟ نو لتکونا من المنذرین، لتکونا من المنذرین، چې شې ته د یرونکو نه، چې شې ته د یرونکو نه. نو دا د دې دپاره چې ته ویروه خلک، دا د علم نتیجه ده. علم دې دپاره دی. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. ولينذروا قومهم، دا د پیغمبر کار دی. لتكون من المنذرین، یوازې بشارت نه دی. ګوره بس خوږې خوږې خبرې ورته کوه، خوږې خوږې خبرې ورته کوه، او د سړی ورته ناشي نو بس سړي ته ځان سم جنتي ښکاري چې بس که خیر به جنت کې بس ورغلی. یو سړي ته ځان داسې جنتي کړی و، هغه ته په دماغ کې دا ورچولی څوک انګریز راغلی و. د جلال آباد ټیپر په اشاراتو خو پوهېږئ که نه؟ جلال آباد ټیپر پېژنئ؟ دا چا نه بیا تپوس وکړئ. نو هغه ته دا جنت داسې کړی و چې هغه وایي چې بلکل دا خو داسې دلته ناست یم او جنت دا دی په دې ځای. نو هغه سر وخوړو او د جومات درېیم چت ته او د هغه ځای نه ځان را نسکور کړ او ډک یې کړی د کپ دغه یې ځان راغی. نو بس سر یې په منځ نیم شوی، جنت ته ځم. دا بس کله دا ډوډۍ به خورم او د کېږم به په جومات کې پروت یم او جنت لا هغه دی ډېر خو چې ځان ورته ورسو. نو دا اصل کې یوازې بشارت نه دی. لتکون من المنذرین، یرولم کوه، یوازې بشارت مه وایه که په دې خبره نه پوهېږي. البته دا یرول ډېر زیات اهم دي، نو ځکه پکې دا یرول بار بار ذکر کوي. لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون. لتبشر نه وایي، لتنذر قوما ما انذر آباؤهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لتكون من المنذرين وأنذر عشيرتك الأقربين لينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر إنما أنت نذير. څومره آیاتونه دي. انذار دا ډېر اهم کار دی، ضروري دی. یوازې او بشارت خو بس دلته خوږې خوږې خبرې کوه، بیا به ستا به دا خیال چې او د خلکو به دا خیال چې بس ور رسېدلي یو په منځ کې چالته ورشي به ته خو هسې ګوړه ګوړه کوله، خوله دې خوږه وه. تا اوس کړي نه دي، هسې په تمه وي. نو په دې خبره به ځان پوهېږي. لتكون من المنذرين او بلسان عربي مبين. بلسان عربي مبين، په عربی ژبه کې دی او مبین، داسې ژبه ده چې بلکل پر ډاګه ښکاره ژوندۍ ژبه ده. قیامت به راشي خو د عربۍ اهمیت به نه ختمېږي. د عربۍ د هغې زمانې چې کومې نورې ژبې وې هغه لاړې، څه مړې شوې، څه مردارې شوې، څه ورکې شوې، څه بدلې شوې، شکلونه یې روان شو. خو قرآن چې په کومه ژبه کې نازل دی هغه ژبه ژوندۍ ده. دا به ژوندۍ دا څوک نشي وجلی. عبراني، سوریاني الله له ورکه شوې وه. دا عبراني و د یهودیانو بیا سره نه را پیدا کړه، کوشش یې وکړو، لیکن دا ورکه شوې وه. د تورات ژبه نه وه، د انجیل ژبه نه وه، خلکو رسره ویله نه. 1500 کاله کې هر څه ختم شوي. او د قرآن ژبه عربي ژبه دا نه ورکېږي. دې د دنیا په نورو ژبو دومره اثر کړی دی چې هغه دا خو پرېږده، هغه نورو ژبو باندې ډېر لوی اثر کړی دی. په دې اردو باندې د عربۍ څومره اثرات دي، په دې فارسۍ باندې د عربۍ څومره اثرات دي، په انګریزۍ، په یورپینو ژبو، په سپین په ژبه باندې. سپینش چې کومه ژبه ده، موږ له خو سپینش ژبه نه راځي، خو د سپین په ژبه باندې د عربۍ ډېر زیات اثرات. ستا د سند په دې کې د سندي ژبه چې کومه ده په دې د عربۍ ډېر زیات اثرات دي. په دې سند کې 300 کاله پورې عربي ژبه په دې کوڅو کې ویلی کېده. اوس هم هلته غر ته جبل وایي، غر ته څه وایي؟ جبل. نو دا اثرات په دې انګریزۍ ژبه کې څومره اثرات دي، په دې سپینۍ ژبه کې چې په کوم شي باندې کوم نومونه وي که نه په هغه نوم باندې الف لام داخلوي. اوس هم هلته چې کوم دریاب دی د دې قرطبې
قرطبي کې چې کوم دریاب رابېدلی دی د دې غرونو نه د شمال نه دا قرطبه ښار داسې په دې منځ دی لکه فرض کړه دا دیر ښار والا چې په دې منځ کې دا خوړ بېدلی دی او پورې هم دیر دی او دې خوا هم دیر دی نو داسې د قرطبې دا ښار هم دی نو په هغې کې دننه چې کوم دریاب بېدلی دی هغې ته وادي الکبیر وایي نه هغې ته وادي الکبیر وایي الکبیر وادي الکبیر لوی خوړ یا لوی سیند نو عربي ژبه ژوندۍ ژبه ده د دنیا په ډېرو ژبو باندې اثر کړی دی پوهېږي او که په اردو باندې دې اثرات ګورې نو بیا زما رساله وګوره پوهېږي په خبره تقریبا 3000 نه زیاتو الفاظو باندې ما تحقیق کړی دی چې هغه د عربۍ ژبې الفاظ دي او په اردو باندې اثر انداز شوي او په اردو کې راغلي نو دا بلسان عربي مبین دا په عربۍ ژبه کې نو دا د قرآن تعریف شو عام طور باندې چې کوم تعریف د قرآن مجید فقهاو کړی دی او اصول فقه والو کړی دی نو هغه دا هو الكتاب المنزل على الرسول صلى الله عليه وسلم المكتوب في المصاحف المنقول إلينا نقلا متواترا بلا شبهة بدغه مفهوم دا تلوی توضیح والا او نور علماء هم دا کړی ما دی وخت کې دا د تلوی توضیح نه دی را نقل کړی ما د مولانا ګوهر الرحمن صاحب دغه علوم القرآن نه را نقل کړی او هغه په تلوی توضیح باندې حواله ورکړی خو ته تلوی توضیح راغستی شي د فقه بل کتاب راواله حسامي راواله همدغه تعریف دی او تفصیلات یې ګورې نو بیا ګوره په کتابونو کې په دې حواشیو باندې هو الکتاب دا کتاب دی منزل علی الرسول صلی الله علیه وسلم او المکتوب فی المصاحف په مصاحفو کې او په صحفو کې لیکلی شوی مصحف د مصحف د نسخې ته وایي دا مصحف عام طور باندې خلک وایي دا د عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ یو روایت پکې دی چې دا حبشي لغت دی دا مصحف وایي دا حبشي لغت نو حبشو کې عربي وه حبشو به عربي ویله خو د هغې لغات او لهجه د عامو عربو نه جدا وه لکه مثلا د یمن لهجه او لغت جدا دی یو عربي ده او د حجاز هغه جدا دی نو داسې د حبشو هم جدا دی یو پښتو ده خو د دیر لغت جدا دی د سوات جدا دی د مردان جدا دی او د وزیرستان هغه او د بنو هغه نو په هغې کې خو آرام که سړی په ټکي پوهېږي چې دا څه وایي پوهېږې زمونږ به د بنو ملګري مونږ به یاره مونږ سره اردو وایه مونږ ستا به پښتو نه پوهېږو نو هغه داسې پښتو ده چې خدای خبر چې څنګه پښتو ادارنګې د دې ځای لغت خلک وایي په 40 میل بعد لغت بدلیږي 40 میله بعد وایي لغاتو کې څه راځي لکه دې نه روان شي نو 40 میل چې راشي نو هلته بیا لغت بل شانتي په خبره باندې پوه نه شوې دا رانجه چې پکې دا ماشومان ساتي دا زنانه پکې رانجه ساتي هغه د رانجو هغه کڅوړه غونته کې چې هغې ته په پښتو کې څه وایي اینې هغه روخان والا وایي خیطان ورته وایي او خیطان دا خیطان پکې موږ د اوسه پورې نه اورېدلی ما ته خو د روخان خلک ورته څه وایي روخان بر وزن خیطان شرط دا بل ټکی نشي پوهېږه په پښتو باندې نو هغې ته موږ رجلومه وایو نو څوک ورته رجلومه وایي څوک ورته رجړومه وایي په دیر کې ورته څه وایي لکه حضرت احمد مو زما دیر خلک زما په خیال هغه رجلومي نه ساتي هلکه دیو له راوړئ رجلومي که تاسو په خبره پوه شوئ نو د هر یو لفظ بېرته ځان له ځان له صحیح لکه مثلا کاږه دي کاږه پېژنئ تاسو صنف نو په دیر کې ورته کاږه ایلنی وایي نو کاږه سره ایلنی جدا شي او کاږه جدا شي خو تاسو د دیر دا طریقه ده چې دا هر یو لفظ مرکب وایي خاپیرک دی خاپیرک پېژنئ خفاش چې ورته وایي شپر ورته وایي چمکادړ ورته وایي پوهېږې په خبره باندې نو دې ته مونږ خاپیرک وایو په دیر کې ورته ماښام خاپیرک وایي نو ما ورته لکه ماښام ورته خاپیرک وایه ماسوتن به ورته څه وایې او ماسپښین به وایي ماسپښین دا نه وي ما یي ولې نه ورته د یو غار ته ورننه دا یي ولې هلته نه هلته خو یي نو ماښام خاپیرک ورته وایي کاږه ایلنی ماښام خاپیرک نو دا د هر چا ځان له ځان له لغات دي تاسو په دې خبره باندې پوه نه شوئ تالان ته کړ وایي او دا ټکی زما ډېر سخت بدي شي پوهېږې په خبره باندې هلکه تالان ورته ولې نه وایي وایي پلانکې سړی د عیش نه په تالان خوشحاله دی نو دې ورته کړ وایي هلکه دا ټکی د دې لغت نه لري
بالکل دا چې زما په مخ کې بیا ونه وایه پوهېږه په خبره باندې یو دا او یو بل ټکی دی البته شوده دا ټکی ستاسو ډېر زبر دا مردان کې نشته موږ ورته پی وایو څه ورته وایي پی څوک ورته پی وایي څوک لا دې پیو ته ماسته وایي او ماستو ته پی وایي لا جدا پکې ده خبره پوهېږې په خبره باندې خو چې دیر کې ورته څه وایي شوده دا شوده ټکی مې ډېر زه دا د قلب په بدل کې شه زه هغه یو ډېر ناکاره دا یو ډېر خوږ دی زه وایم چې دا شوده نه دي شوده زه یم دا چې دا شوده لفظ واورم نو زه یم چې دا په دې ګیلاس کې پراته دي په دې سر باندې نری پیره وی دی دننه پکې شهد یا خواږه پکې اچولي شوي دي لاچي پکې دي او بالکل مې د شونډو سره ولګول بس دا تصور فورا ذهن ته راشي نو دا شوده ښه ټکی دی نو ځینې ښه دي او ځینې ښه نه دي بهرحال مصحف لفظ ما وی دا د حبشو نه راغلی دی د کوم ځای نه راغلی دی د حبشو نه راغلی المکتوب فی المصاحف المنقول الینا مونږ ته نقل شوی دی نقلا متواترا په نقل په دې منځ کې چې پکې انقطاع نه ده راغلی داسې یو زمانه نه ده راغلی چې دا قرآن مجید پکې په منځ کې څه شوی چېرته د یو کس دوو سره یو بل د چا سره یي نه مولانا مودودي رحمه الله په یو تقریر کې مې چېرته لوستی و چې د جرمني په میونخ په یونیورسټۍ کې یو پروفیسر دی نو هغه دا د جنگ عظیم نه مخکې خبره ده هغه دا کوشش کړی چې یاره دا قرآن مجید آیا هغه قرآن دی چې کوم په محمد صلی الله علیه وسلم باندې نازل دی که بدل شوی دی نو هغه به دې ته کار ووی او په ټوله دنیا کې وګرځېده او د 40,000 نه زیاتې نسخې د قرآن مجیدونو راجمع کړې د 40,000 نه زیاتې نسخې او بیا یې د هغې اډیټ شروع او هغه بیا یو ریپورټ ورکړو چې که په بعضې ځایونو کې چېرته د کتابت څه کمزوري څه کمې زیاتې راغلی نو هغه خو څه خبره نه ده خو د دې نه علاوه چې د کتابت څه بعضې کمزورۍ به لکه فرض کړه اوس هم چې ته راوالې نو د عربو هغه مصحف او هغه طرز کتابت یو شانتې دی او زمونږ دا بل شانتې دی تاسو په دې خبره پوهېږئ لکه مثلا مونږ حمزه لیکو نو زمونږ د حمزې د لیکلو طریقه دا ده چې بس حمزه لیکو او که زور نو زور پې کوو که زیر نو زیر پې کوو که پیښ نو پیښ پې کوو حالانکه د حمزې د لیکلو طریقه جدا ده زما په خیال باندې په کتابت کې د حمزې چې کوم اهمیت دی نو دا ډېر زیات دی که سړی په دې حمزې باندې لیکل کوي نو کم از کم یو 115 صفحې خو به پې زه ولیکلی شم د حمزې یو ډېر لوی اهمیت دی او موږ حمزه غلطه لیکو نو هغه زموږ دا قرآن مجیدونه چې دي دا چې د عربو او شیخ سدیس ته نه چې عبدالرحمن حذیفي ته یې راوالی او که بل یې راوالی ورته یې د دې نه ووایه نو هغه یې د هغې نه نشي ویلی وایي دا تاسو غلط لیکلی خو زموږ دا خلک د هغوی د هغې نه نشي ویلی نو موږ له به خامخا د تاج کپنۍ قرآن پکار وي نو تا خو د کتابت ته فرق خو دلته هم دا دی په دې موجوده زمانه کې هم شته پوهېږې په خبره باندې نو هغه وایي چې دا فرق خو څه خبره نه ده خو د دې نه علاوه که څوک دا وایي چې دا کتاب په محمد صلی الله علیه وسلم الله نه رالیږلی دا جدا مسله ده او که څوک دا وایي چې دا قرآن چې اوس په دې دنیا کې موجود دی دا هغه نه دی چې کوم په محمد صلی الله علیه وسلم راغلی نو دا چورلټ دروغ وایي پوهېږې په خبره باندې او هغه 40,000 نسخې هغه سره محفوظ وي خو بیا په جنگ عظیم کې بیا په جرمني باندې چې کله بمبار کېده نو په هغه یونیورسټو کې په هغې باندې هغه بمبار وشو او قرآن مجیدونه هم اوس وځېدل خو هغه رپورټ به هر حال په دنیا کې موجود دی نو مولانا د هغې رپورټ حواله ورکړې نو دا المنقول الینا نقلا متواترا بلا شبهة ته نن بالکل په ټوله دنیا کې په بانګې دهل ویلی شي په کلاو دنګ غړۍ دا خبره کولی شي چې قرآن مجید په کومه ژبه کې نازل دی نو زه تا ته په هغه ژبه کې نن در کوم او تورات د ما له څوک په هغه ژبه کې یو نسخه راوړي چې کومه نسخه چې کوم په تورات په کوم ژبه کې نازل و انجیل دی راله څوک په یو نسخه په هغه ژبه کې راوړي چې په کومه ژبه کې نازل و تاسو په خبره باندې پوهېږئ نو دا څوک نشي را پیدا کولی او دا د قرآن مجید یو بل شان دی دا په حق عربۍ ژبه کې دی هغه عربي ژبه ژوندۍ ژبه ده او موږ ته را نقل شوی دی او په دې کې هېڅ شبه نشته مسلمان پرېږده په دې کې کافر هم شبه نشي کولی او که کوي نو دا به د هغه په دماغو کې څه فتور د هغه د دماغو کمزوري به دا بله خبره د دې قرآن مجید متعلق دا شوه د تعریف سره تړلې خبره چې دا تا د فقه اصول فقه په کتابونو کې ویلي دي چې هو اسم للنظم والمعنى جميعا هو اسم للنظم والمعنى جميعا
قرآن د نظم او د معنا د دواړو دپاره نوم دی. یعنی د قرآن مجید الفاظ او کلمات هم د الله تعالی د طرف نه دي او د هغې نه هم ډېر مسائل مستنبط کیږي، د هغې نه هم ډېر اجتهادي مسائل مستنبط کیږي. دا په دې اصول فقه کې دا بحث د حروف ولې راځي؟ بحث د کلماتو، بحث د الفاظو. نو دا د دې دپاره راځي چې یوازې استنباط د معانیو نه کیږي او د سیاق و سباق نه کیږي، بلکې استنباط دا د الفاظو نه هم کیږي. نو د قرآن مجید الفاظ هم د الله تعالی د طرف نه دي، هغې ته دلته د نظم لفظ ورکړی دی، د لفظ په ځای باندې ورته د نظم لفظ ورکړی. دا د ادب دپاره، ځکه لفظ خو په لغت کې څه ته وایي؟ القا ته وایي، اشتو ته وایي، رمیون. پوهېږه په خبره باندې؟ نو دا د دې دپاره یو قسم لا د ادب لفظ دا نظم و، ځکه نظم خو په تار کې ملغلرې پیلو ته وایي نظم. نو بهرحال دا اسم للنظم والمعنى جميعا، دا قرآن د نظم او د معنا د دواړو دپاره نوم دی او دا دواړه د الله تعالی له طرف نه منزل دي. البته یو شبهه به تا راځي، تا به هدایه ویلي او نور کتابونه به دې ویلي، نو په هغې کې دا خبره راغلې دي چې امام ابو حنیفه رحمه الله دا اصول فقه، دا نور الانوار او دا کتابونو کې هم دا خبرې خو ډېرې په تفصیل راغلي دي چې د امام ابو حنیفه او د صاحبینو په منځ کې دا مسله اختلافیه وه چې آیا قادر علی العربیت، سړی په عربۍ ژبه باندې قادري او دی بیا فاتحه او یا الله اکبر یا بسم الله په فارسۍ ژبه کې وایي، نو د ده لمونځ کېږي که نه کېږي؟ امام ابو حنیفه رحمه الله دا رایې وه چې قادر علی اللغة العربیه دپاره په عربۍ ژبې نه علاوه په فارسۍ ژبه باندې مونځ کول چې دي نو دا جایز دي سره د کراهیت نه، جایز دي خو سره د کراهیت. او د صاحبینو رایې دا و د امام محمد او د امام ابو یوسف چې دا جایز نه دي. د غیر قادر دپاره خو جایز دي، سړی لکه عربي نشي ویلی، اوس مسلمان شو فارسي د اوسه پورې ویله، پښتو یې ویله، اردو یې ویله او عربي وله نه ورځي، نو مونځ خو به اوس کوي. نو چې مونځ کوي نو څه به وایي؟ نو الله اکبر په بیا به څه وایي په پښتو کې؟ زه د الله اکبر ترجمه راته یو کس وکړي په زوره. الله اکبر څه معنی؟ پروس کال چې چا دلته ترجمه کړې ده هغه نه، چې چا نه ده کړې هغه تا پروس کال دلته ترجمه کړې ده. ماشاءالله. نو دا معنا ده، ځکه چې اکبر د مبالغې صیغه نه ده، څه صیغه ده؟ اسم تفضیل صیغه ده. نو ځینې خلک یې معنا کوي الله ډېر لوی دی، نو ډېر لوی خو دی، په دې کې څه شک دی؟ خو د اکبر معنا دا نه ده. د اکبر معنا څه ده؟ اکبر اسم تفضیل دی. اسم تفضیل په دریو طریقو استعمالیږي، یا په الف لام او یا په من یا په اضافت. پوهېږې په خبره؟ او چې دا نه وي نو دې معنا دا ده چې دا په اضافت استعمال شوی دی. نو اکبر کل شیء اکبر منه، هر څه نه لوی دی. نو په پښتو کې سړی وایي الله د هر څه نه لوی دی، نو دا وایي جایز دی ول او نیت وتړي. پوهېږې په پښتو باندې که نه؟ نو دا خو د غیر قادر دپاره ټیک وه، خو د قادر دپاره نو صاحبینو وی نه ده ټیک او امام ابو حنیفه وی. لیکن امام ابو حنیفه رحمه الله ته په یو خبرې نه اشتباه راغلی وه. د سوره الشعراء یو آیت دی، دا مخکینی د قرآن دا تعریف هم تا ته ما د سورة شعراء نه ووایي. سورة شعراء یو آیت دی وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ، وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ. دا قرآن په پخوانو صحیفو کې. نو امام ابو حنیفه رحمه الله ته دا اشتباه پرېوته چې دا قرآن چې په پخوانو صحیفو کې و، نو په پخوانو صحیفو کې خو صحیفې په عربۍ کې خو نه وي، په څه کې وي؟ په بلو ژبو کې وي. چې په نورو ژبو کې صحیفې وي نو د دې معنا دا ده، دلته د دې معنا دا ده چې قرآن ملته معنا او لفظ دواړه خو هلته نه و، ځکه چې لفظ خو عربي دی، نو عربي خو هلته نه وه، نو تشه معنا وه. نو پته ولګېده چې د دې معنا دا ده چې د قرآن اصل مفهوم، اصل قرآن نوم د معنا دپاره دی، ځکه چې الفاظ خو هلته د عربۍ نه و.
حال دا دی چې عام مفسرینو د دې معنا دا کړې ده چې وانه معنا دا ذکر د رسول، دا ذکر د محمد صلی الله علیه وسلم دا لفی زبر الاولین، دا په پخوانو صحیفو کې دی، یعنی په پخوانو صحیفو کې د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم د راتلو پیشنګویي وه، دا یې معنا ده. لیکن امام ابو حنیفه رحمه الله نه رجوع ثابته ده، دا تا په هدایه کې ویلي دي او دا په نورو کتابونو کې مشته، الاصول د بزدوي کې مشته، دلته ما دا عبارتونه دواړه د مولانا د کتاب نه را نقل کړي دي. نو امام فخر الاسلام بزدوی وی وهو النظم والمعنى جميعا في قول عامة العلماء، د عام علماء دا رائے ده چې قرآن نوم دی د نظم او د معنا د دواړو دپاره. وهو الصحيح من قول ابي حنيفه رحمه الله، او د امام ابو حنیفه هم دقه خبره ټیک ده چې دا نوم دی د نظم او د معنا د دواړو دپاره. نو تا خو ویلي چې په نورو کتابونو کې خو دا دی، د فقه په عامو کتابونو کې خو دا دی چې امام ابو حنیفه داسې وایي. نو دا د امام ابو حنیفه رحمه الله نه رجوع ثابته ده او دا قول معتمد دی. هدایه والا وی ويروى رجوعه في اصل المسأله، ويروى رجوعه او نقل کړی شوی دا رجوع د امام ابو حنیفه په اصل مسله کې. اصل مسله څه ده چې نوم دی د نظم د معنا د دواړو دپاره. الى قولهما، قول د چاته؟ د صاحبینو ته. او وعليه الاعتماد، او معتمد علیه خبرم دا ده. د امام ابو حنیفه رحمه الله مسلک معتمد دا ده چې څنګه د صاحبینو دی. پوهېږې په خبره باندې چې اسم دی د نظم او د معنا د دواړو دپاره. اوس دا خبره هم لږه ذهن کې اچول غواړي چې دا لفظ او معنا دواړه کله کله که ستاسو خیالي بعضې عبارات داسي یا بعضې شعرونه داسي چې د هغې هغه ساخت، د هغې هغه انداز، د هغې هغه اثر یوازې په دې معنا کې نه وي، بلکې د هغې هغه الفاظ هم سړي له خوند ورکوي. یعنی یو کلام چې ډېر زیات مؤثري، نو د هغې د زیات تاثیر یو وجه دا مي چې د هغې دپاره الفاظ انتهایی موزون راغلي دي. ورنه عام طور باندې خو کار د معنا سره ساتل پکار دي. دا چې دا ګوټې کوم خلک لګوي او الفاظ یادوي او الفاظ یادوي او په مخه دا رټایر شروع کړي، دا خو صح طریقه نه ده. الفاظ یادول چې دی دا کمال نه دی، بلکې مفهوم ذهن ته اچول دا کمال دی. پوهېدل، فهم څه ته وایي. خو کله کله داسې چلی چې یو لفظ یا یو کلام یا یو جمله یا یو خطبه یا یو قصیده یا د چا متکلم کلام هغه دومره ډېر زیات مؤثري چې په هغې کې هغه معنا هم ډېره مزیداره وي. نو اصل مفهوم خو یوازې په معنا کې، اصل مطلب یوازې د معنا سره وي، لیکن د هغې هغه الفاظو کې هم یو خاص قسم تاثیر وي. نو سړی د هغې هغه الفاظو باندې هم سر وایي، داسې ګناه راکوي او لګیا. یو ځل ما ته یاد دي د علامه اقبال یو شعر ما وکست په دې کلیات اقبال کې، په فارسی کې. نو 3 ورځې مسلسل بیا ما هغه بس بلا اختیاره به مې د خولې نه هغه یو شعر روان، بیا به مې دعا مې وکړه خدای پاکه دا په مانځه کې درته رانه خولې نه زه بې اختیاره به په خولې م هغه لفظ روان. من مثال لاله صحراستم در میان محفل تنهاستم. اوس تاسو له بیا خوند درکوي یا مې په دې زه اوس نه پوهېږم چې ولې نه درکوي. خو دا ما وایي چې اقبال د ځان دپاره ویلی دی، خدای د ځان دپاره نه دی ویلی. هغه ته پته هم نه وه چې دا د چا دپاره د خولې نه ووته، ما دا د ما دپاره ویلی. من مثال لاله صحراستم. ګل لاله یو ګل دی په دې صحرا کې یوازې ولاړي. نو کله کله خوا کې نور څه یم پوهېږې په خبره، خو اکثر په خوا کې ګل لاله بل نه. نو اقبال په دې شعر کې داسې وایي چې زما مثال د هغې ګل لاله دی چې په صحرا کې او سر یې داسې په مخه ښکته کړی. د ګل لاله طریقه دا ده چې دی په مخه ښکته ګوري. پوهېږې په خبره. شیلاسي بابا د هغې مطلب دا بیانوي، وایي دا د دې زړه ته توجه کوي، دا د خپل زړه اصلاح کوي. شیلاسي بابا تاسو پېژنئ که نه پېژنئ؟
بهرحال ډېر ښه سړی دی، الله تعالی دې ژوندی لري، موږ ته دعاګانې غواړو، ډېر نیک انسان دی، عالم دی، د شعرونو کتابونه یې ډېر. نو زه هغه کله کله ګور او یو دوه ځله ملاقات له یم تللی، ډېر نر عالم دی، نر سړی، نر خو پېژنې که مذکر عالم دی. څه دی؟ مذکر دی. تاسو خو وایئ چې هر څوک مذکر دی، ما هر څوک هسې مذکر نه وي، پوهېږم خبره، مذکر عالم. نو بهرحال نو اقبال دا من مثال لاله صحراستم او در میان محفل تنهاستم. په محفل کې ناست یم، ملګري مې خوا کې ډېر دي، خو د دې باوجود پکې څه یم؟ یوازې یم. اوس په دې کې ځان له یو مفهوم دی، په دې کې ځان له یو معنا ده. نو دا کله کله هغه الفاظ سړي ته بار بار هغه الفاظو کې یو خاص قسمه تاثیر دا خو د ډېر دا خو په ډېر دا خو د پیغمبر علیه السلام په احادیثو کې شته، دا خو د صحابو په اقوالو کې شته، دا د ائمه مجتهدینو په اقوالو کې شته، دا د خطباو په اقوالو کې شته، دا په شعرونو کې شته. خو هسې ما تا ته په دې زمانه کې یو مثال ووایه. نو ټول مثالونه خو ضروري نه دي. نو قرآن چې نوم دی د نظم او د معنا د دواړو دپاره، نو د دې معنا هم دا ده چې د قرآن مجید تاثیر دا چې په نفوسو کې تاثیر کوي، دا چې په زړه باندې قبضه لګوي، دا چې زړه خپل ځان ته راکاږي، نو دا یوازې د دې معنا په دې کې یوازې د معنا کمال نه دی، بلکې د دې یو یو لفظ چې دی د هغې الفاظو کې په خپله یو کمال دی. تاسو حیران شئ بل یو دا خلک چې په دې روژه کې ولاړې دي تراویح او کله کله مخکې نه حفاظ او قرا حضرات لګیایي، نو کله په 3 پارې وایي، کله 4 وایي، کله 5 وایي، کله 6 وایي، او دا خلک ورته همدقسې ولاړ. زه خو دې ته حیران به وم چې یا خدای پاکه چې سړی په معنا نه پوهېږي، په مطلب یې نه پوهېږي، دی څه ووایي او دا اوس کوم مضمون شروع شو. نو دا څنګه دا اوري؟ نو دا ځکه اوري چې دا د قرآن مجید اعجاز دی، دا په دې الفاظو کې یو خاص اثر دی. که سړی په معنا باندې نه هم پوهېږي نو هغه خوند ورکوي. تاسو به حیران شئ، مخکې کلونو کې ما یو ځل یو مضمون په اخبار کې لوستی و، غالبا په انډونیشیا کې وه یا ملیشیا کې وه، د جاپان یو زنانه وه، د جاپان وه یا د کوریا، غالبا د کوریا یو زنانه وه، او بیګ یې غاړې ته پروت و، غیر مسلمه وه، په لاره روانه وه، غالبا د ملیشیا خبره ده. او په ملیشیا کې په بازار کې روانه وه، بره په دکان کې چېرته کیسټ لګېدلی او د قرآن د تلاوت کیسټ لګېدلی، او دا چې روانه ده په لاره باندې، نو یعنې تلاوت هغه کیسټ چې اورېدو ته چې هغه ځای ته ورسېده، نو په دغه ځای ودرېده ولاړه ده، خلک په دې بازار ځي راځي او دا په دغه ځای ولاړه، په عربۍ نه پوهېږي، خو قرآن اوري بیا چې ورته خلک وایي، خلک یې په تماشه دي، بس لږ وخت بعد د دې د سترګو نه اوښکې جاړي، خلک ورته په انتظار دي. دا څه کوي؟ هغه کیسټ چې ختم شو بس دا فوراً په دغه کې دا زه کوم ځای یم، داسې چل دی، چا نه تپوس کړی دا څه و، دا ما څه اورېده، خلکو ورته وایي دا خو قرآن و، دا بس وایي نو کومو کارونو زه راغلی یم هغه هر څه پاتې، بس ما د دې خبرې نه خبر کوي. هغه کیسټ یې واغېستو، ترجمې او کتابونه او مطالعه او خپله بستره یې واغېسته او لاړه واپس بیرته او لاړه مسلمانه شو. چې دا خو د دنیا د غمونو نه، دا خو د غمونو علاج او د زړونو د بیمارو علاج دی. یعنی هغه څوک چې هغه په دې معنا نه پوهېده، خو تش د قرآن په اورېدو باندې په هغې باندې دومره اثر وشو. ما ته خپله یاد دي، زه کراچۍ ته تللی وم یو څو کاله مخکې، ما ځان سره د قاري انتر یو کیسټ وړی، هغه د سورة الرحمن ویلی، ډېر زبردست ویلی. نو موږ په لاره باندې په ټکسي کې ناست وو او یو 2 ملګري مې ګواهان دي، نو په ټکسي کې ناست وو، نو هغه ته مې دا کیسټ پکې ولګو، نو زه خو سره مخکې ناست وم، نو بعد چې دغه شو، نو بعد اثر به ورسره ووایي بڑی پیاری آواز ہے، بڑی پیاری تلاوت ہے، نو پیاری پیاری کول د ځانه خبر نو ډوز دا گاډی د بل گاډي سره وجنګاو. ما دا کیسټ راواغسته، مې اوس به مونږ خره هغه زه په ځان نه پوه شوم، گاډی د بل گاډي سره والی. یعنی دا په قرآن په خلکو یو اثر کوي. اوس هغه خلک به بدقسمته یو سپېره وایي چې قرآن اوري یو اثر پرې نه کوي، چې څوک به معنا نه پوهېږي په هغه هم دا اثر کوي. پوهېږي په خبره باندې؟ نو دا د دې وجې نه خو شیطاني قوتونو په سر باندې در راشي که نه، چې دا ترجمې ځای په ځای شروع شي، کله یو بهانه کوي، کله وایي یاره جي غوږو ته مږ دی ګناهګار به شئ. ما یاو هغه پخوا هغه جد ابن قیس چې ویلي وو، جد ابن قیس وایي زه دغه ته نه ځم که نه، روم ته غزاله نه ځم، ویل ته کې به چېرته په فتنه کې پرېوځم،
ومنهم من يقول اذن لي ولا تفتني الا في الفتنه سقطوا. چې قرآن ناوري نو هدایت به رسنه واړې یاره جي دا ماوري سړی ورته توجه نه کوي، دا سړی د سړي زوی دی چې توجه ورته نه کوي. که ته وایې چې دوکاندار دی او کاروبار دی نو بس ټیک ده، مجبوري ده، او داسې په مخه تلاوت خو نه دی، نو توجه نه کوي قرآن ته، نو هدایت به رسنه علي راځي ولا نه، په دوکان کې وا نه وري نو هدایت به څنګه علي؟ نو دا پروپیګنډا دی په ځای، نو دا ځکه د شیطان په خېټه کې دړ شي، د شاګردانو په خېټه کې هم دړ شي، دا قرآن ولې ویلی کېږي؟ دا خو بیا په دې د دې خو بیا دال نه ګلاویږي. څه په خبره باندې پوه شئ؟ کومه پردو مې وویله، پښتو مې هم څنګه کړه، پوهېږې په خبره باندې؟ مطلب یې دا دی چې د دې مطلب خو نه حاصلېږي، نو بل څه نشي ویلی، نو وایي یاره جي دې ته غوږ مږ دی. ولې ورته غوږ مږ دی؟ غوږ نه ږدی نو څه ته به غوږ دی؟ زه داسې نه یم زما دې ته خامخا غوږ کېږي، داسې پیغمبر خو نه یم، خو قرآن ته خو غوږ ده، زما دا در باندې ښه نه لګي، د بل چا هغې ته غوږ ده، خو قرآن ته خو غوږ ده که نه؟ پوهېږې په پښتو باندې که نه؟ نو به هر حال د الفاظ او معنا دواړه څه کوي؟ دا دې وجې نه زه ملګرو له دا مشوره ورکوم چې د قرآن مجید تلاوت اورئ، په خوږ اواز باندې څوک تلاوت کوي د چا هغه خوښي نو هغه اورئ، په دې باندې یو خاص زړه نه بالکل زنګ لرې کوي، تش دا تلاوت نه را چې اورئ دا هم دننه زنګ لرې کوي، دا هم سړي کې ډېره لوی یو دغه را پیدا کوي، دا آخرت طرف ته توجه پکې پیدا کېږي، په زړه کې یو جلا را پیدا کېږي، پوهېږې په خبره باندې، او یو خوند او یو مزه سړي له ورکوي. نو دا یاد ساتئ. به هر حال دا مې د دې دپاره راته ووایي چې قرآن مجید کې دا تاثیرات دي، د دې نظم او د دې معنا دواړه د الله تعالی د طرف نه ده، نو د دې وجې نه د دې الفاظم مؤثر دی او معنا. قرآن مجید نمونه تعریف خو ته زده نو دا نمونه الله تعالی ورله ایښودي، بل چا خو وله نه دی ایښودي. د دې قرآن مجید د نمونه مبارکې خو ابتدا کې خو بعض علماو 55 نمونه ویلي دي، البرهان فی مشکلات القرآن والا، چا لستیا نمونه ویلی دی، لیکن حافظ ابن جریر طبری امام المفسرین ابن جریر طبری وی چې اصل نمونه سلور دی، اگر چې دم اشارتاً 15 ویلی دی، او دا باقی صفات دی. اصل نمونه د قرآن مجید سلور دی او دا باقی نمونه څه دي؟ دا صفات دی. نو امام ابن جریر طبری وی ان الله سما تنزیله، نو تنزیل خو ورته ووی کړه اسماء اربعه، الله تعالی د خپل تنزیل له سلور نمونه ورکړي دي، نو تنزیل خو پکې یو نوم شو او سلور ولا نور کړو. منهن القرآن ومنهن الفرقان ومنهن الكتاب ومنهن الذکر. قرآن دے، فرقان دے، کتاب دے او ذکر دے. نو د دې 15 نمونو تفصیلات اجمالاً غونې به بیان کوو، دا 15 نمونه شو. القرآن نو قرآن فعلان وزن دے، فعلان نو مونږ پکې دا حمزه اصلی کړه، اگر چې دا د قرن نم اغسطې کېدی شي، خو ښه خبره دا ده چې دا د قرء نشي. قرأ یقرأ قرأا وقراءة وقرآنا، دا قرأ یقرأ دا درې واړه مصادر راځي، قرأ یقرأ قرأا، دا عام طور باندې دا خلک یو بل پورې خاندي وي تا قرأ کړې ده که نه، هغه وایي نه ما قرأ نه ده کړې، نو دا خبره صحیح ده. قرأ دغه قراءت ته وایي، په خبره پوهېږئ؟ قرء هم مصدر دی د قرأ یقرأ، پوهېږئ په خبره باندې؟ داسې مشتبه خبره نه ده. قرأ ورته ویلی شي، د قرأ کړې ده، د قراءت، د امیان به ورته قرأ وایي، مولیان به ورته قراءت وایي، او څوک به ورته تجوید وایي. دا دواړه ټیک دي، قرأ هم ټیک ده، قراءت هم ټیک ده. نو قرأ یقرأ قرأا وقراءة وقرآنا، نو دا په معنا د لوستلو. نو قرآن فعلان وزن شو. ها جی
د فعلان په وزن باندې خو مصادر راځي کنه ها جی لکه مثلا برهان ها نو دا دین علاوه نور فعلان په وزن باندې خو ډیر زیات راځي سکران او ندمان او سوس رحمان عطشان سکران غضبان خو د فعلان په وزن باندې مصادر راځي نو د دې معنی جمع ده تلاوت دی وې ما نو قرآن مصدر شو او مصدر بمعنى المفعول شو یعنی قرآن په معنا د مقروء شو نو دا کتاب د لوستلو د پاره دی لوسته کیږي او د لوستلو د پاره دی بلکې اولنې لفظ راغلی دی نو هغه اقرأ دی معنی لوله اقرأ باسم ربك الذي خلق لوله نو دا د مفعول به او د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما رائے داره چې دا قرأ په معنا د تلا او د لوستلو په معنا باندې راځي اگر چې قرء په معنا د جمع هم راځي قرأ په معنا د څه راځي د جمع راجمع کول په معنا باندې راځي دا ثلاثه قروء لفظ راځي نو التبت دا خبره اجدا کی چې قرء اصل خپل معنا جمع ده نو دام ټیک ده قرآن ته قرآن په دې معنا وایي چې دا لوسته کیږي او کته د جمع په معنا وای نو دا په دې معنا چې بری کې ډیر شی مضامین راجمع دي ډیر مسائل او ډیر ها د ژوند ډیر مسائل او حل پکې راجمع شوی یا ډیر آیاتونه پکې راجمع دي په یو صورت کې په قرآن کې ډیر سورتونه راجمع دي په سورتونو کې ډیر آیاتونه راجمع دي په آیاتونو کې ډیر کلمات راجمع دي او په یو آیات کې ډیر معانی راجمع دي نو دا د جمع معنا هم ټیک کیږي او د لوستو معنا هم ټیک او قرآن مجید کې دا لفظ راغلی دی وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا ګوره په دې یو آیت کې درې نومونو ته اشاره وقرآنا فرقناه نو قرآن هم شو فرقان هم شو او نازل کړی دی مونږه یا را لېږلی دی مونږه وانزلنا قرآنا وانزلنا ونزلنا قرآنا وفرقنا قرآنا افرقناه منصوب على شریطة التفسیر ورته ووایه فرقناه دا مونږ جدا جدا کړی دی د دې مضامین جدا جدا دي صرفنا په مختلفو طریقو جدا کړي دي او څه دپاره دی نو د هغه قرآن هغه ماخذ ته پکې اشاره شوه لتقرأه چې ته خلکو ته ولولې چې ته ولولې علی الناس خلکو ته ولولې یوازې علماو ته نه عامو خلکو ته ولولې هر سړی به د خپل استعداد مطابق ته اخذ کړي څوک به ټول زده کړي څوک به لږ زده کړي خو څه خو به زده کړي لتقرأه علی الناس علی مکث په دمه دمه یې وایه په قلاره قلاره یې وایه چې خلک پې پوهېږي ونزلناه تنزیلا نو تنزیل هم شو قرآن فقرأوا ما تيسر من القرآن فقرأوا ما تيسر من القرآن دلته بیا قراءتم ورسره شو قرآن هم شو فإذا قرأناه فاتبع قرآنه دلته قراءت مطلب شو قرآن قراءت او وقرآن الفجر ان قرآن الفجر كان مشهودا نو الته په معنا د قراءة الفجر دی او قراءتم دغه قرآن یادوي نو دا د قرآن لفظ د پاره بل دا قرآن لفظ په قرآن مجید کې منکرم راغلی دی او معرف باللام هم راغلی دی منکرم راغلی لکه په دې اول آیت کې ته ما وی وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث یا ولو ان قرآنا سيرت به الجبال او قطعت به الارض او كلم به الموتى ولو ان قرآنا نو قرآن لفظ پکې منکر راغلی اگر چې منکر راشي نو د دې نه مطلب بیا پخواني کتابونه اومي یعنی ولو ان قرآنا معنا ولو ان کتابا من الكتب السابقه
دا معنا هم ټیک نو هغه تیرم وما تتلو منه من قرآن نو من قرآن معنا من کتاب نو دای منکرم راوړی بغیر د الف لام او سره د الف لام نه خو ډېر زیات راغلی دی کله ورته اشاره هم کړي ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم وما كان هذا القرآن ان يفترى من دون الله وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون نو کله کله په هاذا باندې اشاره وته او دارنګه د الکتاب سره خو په ذالک وته اشاره کړل خو برستور نو دا به هر حال کله کله دا قرآن مجید پر قرآن کې موصوف راغلی دی او صفات نور راغلی دي لکه مثال په طور باندې انه لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسه الا المطهرون انه لقرآن کریم دا ډیر د کرامت او د شرافت والا کتاب دی ډیر کرامت او ډیر شرافت والا کتاب کریم بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ قرآن سره مجیدن ټکی دا قرآن دی مجیدن ډیر بزرګۍ والا دی ډیر لوی شان والا دی ډیر لوی عظمت والا دی دا صفات قرآن کریم قرآن مجید دارنگی قرآن مبین قرآن مبین لکه تلک آیات الکتاب و قرآن مبین تلک آیات الکتاب و قرآن مبین نو قرآن دے او مبین دا مبین دا اسم فاعل خپل معنا باندې ټیک دا لازم معنا باندې تاغسته شي بیانون کې دا یا پړډاګه ده په خپل واضح ده مبین ده بیان کړی شوی دی دارنګه قرآن سره یو بل لفظ هم دی وخما لیکلی خو نه دی خو رایات شو یاسین والقرآن الحکیم والقرآن الحکیم قرآن چې د حکمت نه ډک دی نو دا د قرآن مجید په خپل دا تعریفات پر قرآن کې راځي نو دا یو نوم دی کله به په الف لام ذکر کوي کله به بغیر د الف لام ذکر کوي کله په اشاره ذکر کوي کله موصوف ذکر کوي کله غیر موصوف ذکر کوي دا ټول تعبیرات چې دي نو دې کې خاص حکمتونه هم دي او د دې خو زه خو تا ته اشارات وي دین علاوه بل لفظ د قرآن مجید د پاره چې قرآن کې راغلی دی او دا نوم دی نو هغه دی الفرقان فرقان دا مبالغه ده فرق کون کے پا مابین دا حق او دا باطل کی مسائل جدا جدا بیان ان کے چی دا سے خبر بیان کی چی پاگے کی بیا سے اشتباہ پاتے نشی پا صحیح معنو کہ سو قرآن زدہ کی نبیا بدا نوی چی یرا زر توحید پا مسئلہ پوئی نشو خو چی دا سی چانے ازدہ کرے چی آپ اخپل پا توحید پوئی گی اچھی پا اخپل ایسے صدا څه ګردان یاد کړی چېرته د چا نه بیا هغه مخکې وایي نو هغه نه به په خپله نه پوهېږي بیا په هغه ځان نه پوهېږي دی به پې څه پوهېږي خو قرآن په صحیح معنو کې زده کړي نو بیا فرقان او دا داسې کتاب دی چې دا د فیصلې کتاب دی دا فرق دی وقرآن او ورسول پیغمبر علیه السلام په باره کې هم راځي ومحمد فرق بین الناس محمد صلی الله علیه وسلم منل او نه منل بد دا د دنیا تقسیم دی دنیا نور تقسیمونه غلط دي دا تقسیم دی چې قرآن څوک مني نو دا خلق تقسیموي یو فمنکم مؤمن فمنکم کافر ومنکم مؤمن څوک مؤمنان دي څوک کافران دي نو دا قرآن فارق دی چې قرآن نو دا فرق نو نور فرقونه به وو څوک عرب دي څوک عجم دي څوک مشرقیان دي څوک مغرب دا فرقونه به وو خو دا فرقونه دومره غټ فرقونه نه دي دا ضروري فرقونه نه دي
اصل فرق چې دی نو هغه د قرآن په وجه راغی. دا نقطه پکې ذهن کې یاد وساته چې دنیا کې اصل کې چې کوم پخواني فرقونه وو هغه فرقونه غلط وو. د رنګ فرق غلط وو، د نسل فرق غلط وو، د خیل او د نسب فرق غلط وو، د علاقې او د جغرافیې دا فرق غلط وو، د عقل په لحاظ سره ټول فرقونه غلط. په رنګ کې به صحیح دا بله خبره ده د سړي رنګ خوښي د سړي رنګ بدي. تا ته د یورپیان ډېر زیات ښایسته ښکاري، تاسو ته پته ده چې یورپیان ته خپل رنګ ډېر بد ښکاري. دا یورپیان موږ ته سره ښکاري که نه حاجي، موږ ورته وایټ سپین ورته وایو، څوک هغې ځان ته د اردو والا ورته ګوری وایي، ګوری وایي ګوره راغی ګوره حاجي ګوری. لیکن تاسو ته پته ده چې هغوی دا ګوره او دا وایټ رنګ د هغوی بدي شي. ای کوشش کوي چې په ځان داسې څه ومږي چې د هغه دا رنګ غوندې غنم رنګی شي، د هغوی دا د ایشیا دا رنګونه خوښي چې دا بالکل رټ سپین نه وي، دا براون غوندې. دا د برطانیې د دغه د وزیر اعظم څه نوم دی؟ ګورډن براون. نو دا ولې براون نومونه هلته؟ براون معنا څه؟ براون دغه ګندمګون ته وایي، غنم رنګی. نو دا غنم رنګی نوم داسې تفاولنګ دی چې یاره د ما دا غنم رنګی رنګ خوښ دی، هغه د وایټ دی، په کار ده چې هغه ګورډن وایټ وی، خو هغه ځان له نوم یې ښودی دی ګورډن براون، ځکه چې براون رنګ یې خوښ دی، وایټ یې خوښ نه دی. دا ضروري نه ده چې دا ستا ته دغه وایټ والا ډېر زیات ښایسته ښکاري جوړ هغې نه تپوس وکړه، هغه وایي دا ډوښه نه دی، او دا تور تا ته بدې ښکاري، خو ته خبر یې چې هغه تور ته ځان څنګه ښکاري، هغه ډېر زیات ورته ښایسته ښکاري. هغه پوهېږې په خبره باندې د هغې هغه ګلګوتې ګلګوتې غوندې یختم لیدلي دي هغه بالکل چې ډېر غټ هم شي نو داسې پرې دغه پورې داسې دغه کېږي لکه د کدو دا زیله چې پرې څانګه پورې روانې او پرې بل شي پورې ځان کلکۍ که نه داسې ګلګوتې ګلګوتې غوندې بس د هغوی دا خوښ نو رنګ خو بل دا چې رنګ څه شی دی؟ رنګ خو په هلکه توره غوا ښه ده که سپینه غوا که برګه غوا؟ توره یې څه کوم او سپینه یې څه کوم او برګه یې څه کوم، خو چې پی کوي چې څه کوي؟ شوده کوي. په خبره پوهېږئ؟ مطلب په غوا په رنګ کې نه دی، مطلب د غوا په څه کې دی؟ په شودو کې دی. چې شوده نه کوي چې سره تکه سره ښایسته نو هغه هم صحیح، خلک یې په قصاب خرڅوي، او چې پی کوي نو هغه صحیح چې تکه توری او هسې یو بوي هم چې پی ډېر کوي نو هغه خلک څه کوي؟ ساتي په کور کې که نه کوي خبرې. دارنګې جغرافیه دا علاقه ده، په علاقه کې څه دي پوهېږې په خبره باندې، او علاقې تقسیم به څنګه وي؟ دا ضلع دیر د هغه چترال د هغه چترال د هغه سر نه واله تر د هغه چکدرې پورې دا یو ضلع دیر و، ټیک شوه؟ اوس څو دي؟ اوس دوه ضلعې دي. نو څه چلو شو؟ دوه ضلعې شو نو څه تبدیلي پکې راغله؟ څه چلو شو؟ خلکو کې څه فرق راغی؟ بس دا خو انتظامي خبره ده، یو ځای تقسیم دی، دغه نیره پورې به داسې چلی و، دغه خوړ ناخوا دا چللی و، د هغې غر ناخوا دا چللی و. دا کې څه خبره ده؟ په دې کې څه دي؟ سړی چې خوشحاله دی نو چې په هر ځای کې خوشحاله او چې خفه نو چې کوم ځای کې چې ته لندن ته بوځې او هلته کې خفه ما هلته کې یو ځای کې کتل، ما خواله یو دوه کسان رالل وایي چې یاره زمونږ دلته کې په بهر دنیا کې دا چلي، خاص کر پر یورپ کې یو ځل ما ته چا وویل دلته ستا کلیوال دی، نو ما دا را دي شي ملاقات دی څوک دی؟ نو چې راغی نو هغه د مالدیپ پېژنې؟ هغه د هندوستان نه ډېر لرې. نو هغه ته مې دا زما کلیوال څنګه شو؟ وایي نه مړه خو د یو ایشیا دی که نه، یو ایشین دی. نو هلته بیا خلکو دغه ټوله ایشیا یو کلی ښکاري، پوهېږې په خبره. نو ملګري راغله چې مې کتل نو بس ما ورسره خبرې کولې، مې څنګه هلکه دا انګلینډ هم خوښ شو که خوښ نه شو؟ نو په ژړا شو. نو مې هلکه تاسو خو لوی سړي یې ژاړئ ولې؟ وایي خدای دې په دې ملک سړک راواچي، داسې ملک خو نه دی، وایي تښتو تې ځو تې، وایي 4 میاشتې مې پاتې دي چې کله به تې تښتو. نو ځکه چې بن وطن دی که نه، بار ته ګرځېدی نه شي، یخني ده، پوهېږې په خبره باندې، بارانونه ورېږي، واورې دي، بارانونه دي، یخني ده، پوهېږې په خبره باندې. نو بار به څه کوي چې ګرځي؟ نو به دننه به په کوټه کې ناست وي، غار ګیدړ به دې د ځانه جوړ کړی، نو ټول عمر خو سړی دننه تنګېږي که نه. تاسو په دې خبره باندې پوه شئ؟ زما دا نظر هم هلته خراب شوی دی، دلته دا دغه نه و، خراب نه و، خو هلته چونکې ټول عمر به ته لایټ ته ناست وي، هغه قدرتي لایټ خو وي نه هغه به د بجلی لایټ ته به ناست وي، نو خامخا به نظر کې فرق راځي. تاسو په خبره ونه رسېدئ. نو خبره مې څه کوله مړه؟ فرقان. نو ما په جغرافیه کې څه فرق نشته، په جغرافیه کې څه فرق نشته. دارنګې په نسل کې څه فرق دی؟ نسل څه ته وایي؟ زه د فلانکي زوی یم او د فلانکي خیل یم، زه یوسف زی یم،
نو د یوسف بابا خو هم پلارو که نه و پلار او د هغه پلار هم پلارو نو داسې یا خو داسې ووایه چې فقط د خپل پلار زوی یم نو بیا چې څومره بچي دي بس دغه مره بخیلونه شي او د هغه پلار خو بیا نور زامن مي او دغه خو نور بچي مي نو یا خو په یو بندېږي نو صرف په خپل پلار پورې ځان بند که او یا چې بره ځي نو چې ته په کوم پلار باندې ودرېږې نو د هغه پلار به بل پلاري که به نه نو د هغه سره دې ولې دښمني ده نو بیا د هغه پلار هغه نسب ته هم خپل ووایه هسې د تعارف دپاره به یو ځای کې دا ټیک ده داسې نه یم خو قرآن هم ویلی دي چې وجعلناکم شعوبا وقبایله لتعارف دا خیلونه میلونه ټیک دي دا په دې معنی خو دا یم داسې څه تقسیم نه دی چې داسې حقیقي تقسیم وي دا صرف د تعارف دپاره داسې حقیقي تقسیم نه دی حقیقي تقسیم ځکه نه دی چې دا په یو ځای ولې ودرېږي دا اخر بره ولې نه ځي یا دې پر خپل پلار باندې ودرېږي او یا دې بره ودرېږي یا دې د آدم علیه السلام پورې ورسي دا باقي په دې منځ کې خو هسې مصنوعي غوندې نو مصنوعي غوندې طریقه هم دغه دا تعارف دی پېژنګلو ده صرف نو دا قسمه فرقونه چې پخوا به خلکو وي دا د نسل دا د رنګ دا د وطن دا د جغرافیې دا د خیلونو دا د ژبو ژبه څه ته وایي ژبه خو د ذریعې اظهار دی په دماغو کې اصل کې فکر دی هغه الفاظ ته په پښتو کې وی که ته په عربۍ کې وی که ته په چینۍ کې وی که ته په جاپانۍ کې وی او که ته په انکو کې وی او که ته په چترالۍ کې وی په خبره تاسو ورسېدې خو مطلب خو په دې کې نشته مطلب په څه کې دی یا لکه کنزل چې کنزل دی په عربۍ کې هم کنزل دی او په پښتو کې هم کنزل دی او دعا دعا ده په پښتو کې هم دعا ده او په عربۍ کې هم څه ده دعا که نه په عربۍ کې او په پښتو کې په دعا کې څه فرق راځي نه راځي کنزل چې تا ته څوک په پښتو کې وکړي هم پې خفه کېږي او چې په عربۍ کې راته ووایي نو هم به پې څه کېږي خفه کېږي که نه به خفه کېږي یو خو دا چې په عربۍ نه پوهېږي ته به یې ما ته دوا وکړه پوهېږې په خبره باندې که نه مونږ چې ته په لاهور کې یو ځل اجلاس ونه هلته کېده مونږ د خلکو خو دا غټ مصیبت چې خبرې کوو نو بس ته به وایې چې جګړه ده پوهېږې په خبره باندې دا پنجابیان چې ته کلي زمونږ میلمانه شي که نه مونږ سره ناست یو مونږ خبرې کوو جو هغه غریبانان چې داسې لږه خبره دغه شي او دا یو بل ته نو خلک خو یو بل ته سترګې راوباسي او لاس او نه یې اندازي چې هغه وایي چې یا خدای پاکه دا جګړه شو نو ته به څه کوو هغه سره یاره پیدا هغه هغه جګړه یې نه نو موږ همدغسې خبرې کولې نو یو سړي رامنډه کړه رامنډه کړه څه چل دی موږ څه چل دی هېڅ چل هم نشته بې سړیه نو بیا یو متل ووایه بې پښتانه چې خبرې کوي نو موږ وایو چې ګیندا جګړه کوي او عربیان چې عامه خبره کوي موږ وایو ګیندا قرآن وایي چې موږ وایو ګیندا څه وایي د عربیان هسې د خلکو د ټول پیغمبران ښکاري دلته چې راشي او د خلطې اړی راړی چې بس دلته چې ښکاري نو پیغمبر راغی هلکه هر عربي پیغمبر نه وي پوهېږې په پښتو باندې که نه ما یو ځل یو خبره و سیاق و سباق به نه ویم خیر دی بیا به ویم په اشاراتو کې هم تاسو پوهېږئ پې نو ما پسې چا عربیان راوسته دا عربیان راغلي وو که نه دلته په دې کوڅو کې ګرځېده را ګرځېده په دې کوڅو کې ګرځېده خو پېژنې تاسو نو په ما پسې راوسته نو ما پې چای مې وڅکله اوبه مې پې وڅکلې ووړی نو بیا مې دې تپوسونه وکړه نو ما هغه یو نه تپوس وکړم ته د کوم ځای نو هغه وی زه د مصر نو ما په مصر کې د اسلام څنګه دا د سن 92 خبره سن 92 نه سن 91 نو ما په مصر کې څنګه چللی د اسلام ډېر ښه چللی ډېر مزید ما دروغ جنه ای دروغ جنه دروغ وی اسلام ناډو خبر نه وی ولې ما په مصر کې خو سید قطب شهید پانسی کو داغه خويندې امینه قطب او حمیده قطب وجلې حسن البنا شهیدی مړ کو حسن الحزیبی مړ کو شهید کو عبدالقادر عوده بشمیر علما او بشمیر د دین خدمتګاران او مفسرین او محدثین او فقها علما او د الله د دین خادمان او مجاهدین خو پانسی کړه مړ کړه شهیدان کړه او ته ما ته ښه حالت دی ته د سره اسلام نه خبر مې ته دروغ وې او دلته کې څه چل مې په دې ځای کې څوک پانسی کړی د اسلام په نوم باندې په پاکستان کې ما ته وښایه نو ته په مصر کې ولې د خدای د دین خدمت نه کوې دلته راغلی نو بیا یې ژړلو نو خلکو وی دا وی د میلمه قدر یې ونه کړو نو ما قدر څه ته وایي په شای کم او چای مې پې وڅکله اوبه مې پې وڅکلې کې مې نه او بالښت مې ورته کېښو پاتې شو نظریه نو په نظریه باندې خو د پلار سره هم ګزاره نه کوم د ما نه ګیله کوې نو هسې به یې کوې د نظریې په معامله کې چې زما متعلق دا مشوره کړې وی دا ډېر سخت دی او داسې یې مشوره کړې ته به وایې دا بو دی خلک خوري داسې مشوره چې خواله ور نه شي خوري مو نو دا بنیادي وجه دا دی زه په نظریه باندې چا سره کمپرومایز نه کوم
کومه خبره چې ما د قرآن نه زده کړي او د حدیث نه مې زده کړي او د پیغمبر نه مې زده کړي او زما په ذهن مطمئن شوی، نو پلار او نیکونه مې چې ټول راپاشي د اخره پورې، چې د اخره پورې مې ټول نیکونه راپاشي او راته ووایي، نو زه ورسره ګزاره نه کوم. په دې خبره پوهېږئ؟ نو چې د پلار سره ګزاره نه کوم، نو بیا ته خو رانه ګیله مه کوه. ما ته دا یاد دي په خپل کلي کې په جومات کې مې جمعې لمونځ کوم، نو زمونږ والد صاحب مشر دی، اوس هم 102 سال عمر دی، الحمدلله ماشاءالله، اوس هم ښه دی، کله کله جومات ته مانځلی لاړ شي. 102 سال 1907 د هغه پیدایش دی او مشر دی په ټوله علاقه کې، د هغه په عمر کې ممزوري څوک نشته، نو خلک یې قدر خو کوي. نو جمعې منځو داسې بس زه به منبر ناست یم، تقریر کوم او صفونه ډک دي، نو بس هغه چې راغی نو یو سره ورته لار پرېږدي، بل هم ورته لار پرېږدي او دی هم داسې را روان دی، پروا نه ساتي. نو دی مخکې صف له راغی، بس ما له غوسه راغله او زه به منبر ناست خو دې ته مې ونه کتل چې پلار دی، زموږ پلار خو ډېر زیات مزاج نه سخت دی. نو بس ما فورا تقریر په منځ کې پرېښه، ما یې دادا په حدیث کې دا راغلی دی او ما دا حدیث څو ځله ویلی دی چې د جمعې منځله راځئ او د خلکو په سټونو د خپې راواړولې، نو جمعې ثواب دې باطل شو. نو یا د وخته راځه چې د مخکې صف ښه وخت دی، او یا چې را نه شي مخکې، نو بیا وروستو کښېنه او ما د جمعې ثواب دې باطل کړ. خو دا خبره چې مې وکړه، نو بس فورا مې وویل چې خبره خو دې وکړه، اوس دې د علت نه نیسي. اوس به مې په زړه کې دا راته چې اوس دې د علت نه نیسي او د منبر نه دې ښکته راچئ. او خلک هم د کلي داسې دغه شو چې اوس به څه چل کېږي، اوس به د پلار او د زوی جګړه شي، نو مونږ به څه کوو؟ خلکو راته بیا وایي سړی مونږ هم په لانجه کې اچولي، مونږ وایي چې مونږ به څه کوو، چې اوس دا پلار خو به یې لګي او دا سړی د دې لتې نه نیسي او اوس بیا راشي، نو مونږ به څه کوو؟ نو بس خو ښه وه چا به څه دوا کړې وه که څه وه، خو بس د ما زړه کې نو بس خدای خیر کړي، داسې خو یې راته وکتل او د هغه د سترګو تاب مونږ نه شي چې به داسې وکتل، نو بیا به د مونږ کې ساه نه وه، خو بس غږ یې ونه کړو. بس د ما نه بیا نور به تقریر ختم شو، سیده مونځ مې وکړو، د مونځ نه پس کور ته مخکې منډه مې وکړه، مور ته مې وویل، مور مې د خدای وبخښي ژوندۍ وه، ما ورته ویل چې بس مورې کار خو تا ته پته ده چې څه په سپیکر کې خبره وشوه او ما یې چې زه خو کور ته د راتلو نه یم، خو که حالات برابر شو نو بیا به راشم، خیر دی. مازدیګر وروسته چې کور ته راغلم نو مور مې راته وویل چې خیر دی څه نشته راځه. چې راغلم نو والد صاحب مې دننه کمره کې ناست و، نو خپې مې ورله راواغېستې او خپې مې ورله چاپي کول شروع کړو. بیا مې ورته وویل مې دا داسې چل دی چې دا د شریعت مسله ده، د دین مسله ده او د دین خبره چې راشي بس زما دا مجبوري ده، دا زما کمزوري ده. کمزوري ورته وایې که مجبوري ورته وایې، په دې کې زه بیا خبره نه شم. نو مې ستا نه په دې خو معافي غواړم چې ما خبره کې کومه سختي زما په الفاظو کې د هغې خو درنه معافي غواړم، خو د دین د مسلې خو په هغې کې زه څه نه شم ویلی، خو تا دپاره هم د ما دپاره هم. نو ما ته یې ویل چې بلکل نه خوشحاله یم او درنه خفه نه یم او زه بلکل خوشحاله شوم، په دې خبرو ستا نه خفه کېږم، صحیح طریقې بلکل زما خوی در پکې دی، په دې مې خوښ یې، پوهېږې په خبره دا زما خوی در پکې دی. نو ما خلکو ته دا قصه وکړه، ما د زما نه په دې کې ګیله مه کوئ، نو ته به رانه ګیله کوې بیا، پوهېږې په خبره باندې، په دې خبره به ټټو په سوري وتړې، دا ګیلې که رانه دا دنیا کوي، نو خدای دې دا ټول من مثال لاله صحراستم در میان محفل تنهاست. بهرحال خبره مې دا کوله، څه خبره مې کوله حاجي؟ تاسو ته بیا خبره پته ونه لګي حاجي؟ رنګ او نسل خبره وه، نو پای کې بیا کوم ځای ته خبره راغله؟ د مصر د میلمنو خبره راغله. نو ما ته یې ویې جړلې وې زمونږ قدر یې ونه کړ. نو مې دا قدر خو زما نه کېږي چې ته غلطه خبره کوې او زه به درله جواب نه در کوم، او که ته بیا ژاړې نو هسې به ژړا درغلي، هسې به دې کور یاد شوی بانه به ګورې، کله کله سړي ته کور یاد شي نو هسې ژړا وله ورشي، نو بیا دې بانه غواړي، نو کلي ته ځه که نه دلته څه کوې؟ نو بیا نو ما څنګه د مصر کې څه چل دی؟ مصر کې د خدای دین کار ډېر پکار دی که دلته ډېر؟ دلته هم به هر ځای پکار دی، خو ته پسې د هغه ځای نه دلته څه له راځې؟ څه پیغمبر شوی چې موږ ته خپله پیغمبري بیانې؟ دلته له علما لږ دي، خو هسې زما په خیال سیل ته ډړه شوی دی، دا سیل ته اړه وشي نو ځان له بانې جوړېږي، نو سیل کوه بس صفا وایه بیا سیل ته مې اړه شوی، او کېدای شي څه بل مطلب هم پکې، خو دا خو زما ضروري نه، دا خو د حکومت کار دی چې هغه نور معلوم کړي، نور پکې څه مطلبونه دا خلک ولې کله د هندوستان نه راځي او کله د بل ځای نه راځي، کله د امریکې نه راځي او کله د بل ځای نه، څوک معلومات نه کوي دا څه له راغلي دي، وایي زه مسلمان یم، خدای خبر مسلمان دی که نه دی، نو دا څه له راغلی دلته دې وطن ته، دا څه مقاصد دي؟ نو دا خو د دې حکمرانانو د دې بې ختلو کار دی چې دا بې ختلي دا معلوم کړه زما په دې وطن کې څوک ګوتې وایي د کوم ځای نه راځي، زه چې بل ځای ته ځم خو زما نه 500 زره تپوس کوي،
او دلته چې څوک راځي نو اندیر نګري ده اندیر نګري ده پته نه لګي چې څوک راله او څنګه یې وخت تېر کړ او څه معلومات یې واخېسته او چېرته لاړ او دا معلومات بیا چاله ورکړه نو دا خو د ړندو دنیا ده دلته بس دغه د دې سره کار دی چې بس ځان له جب ډک کړي حاجي ځان له جبونه ډکوه بس وزارت درته میلاو دی منبري درته میلاو ده افسري درته میلاو ده حکومت درته میلاو دی دې نه ځان خبر ګڼه دی وطن کې دننه خلک څه کوي د بار نه خلک راځي نو دا څه کوي دا پاکستان ورته داسې اسان دغه ښکارېږي چې هر سړی راځي دلته کې یو کټوۍ پخوي ځان له هر سړی دلته اور له راځي او د کور میرمن کېږي او بیا د دا څوک تپوس نه کوي چې تا دلته څه کول د دې وطن خلاف څه کوې د دې نظام خلاف د دې وطن خلاف څه کوې څه سازشونه کوې چا را لېږلی څه مقاصد دي که څنګه چل دی دا ورته تپوس نه کېږي او بس اندیر نګري ده ته دا دی پکې داسې اسان مون تېری دا وطن بهرحال دا خو جدا خبره شوه نو دا فرقان خبره مې کوله وانزل فرقان قرآن فرق دی د حق او د باطل په منځ کې قرآن یو فرق پیدا کړ بس خلقکم فمنکم کافر ومنکم مؤمن دا باقي فرقونه د رنګ او د نسل او د وطن او د ژبې دا ټول فرقونه چې پزول فرقونه دي دا قابل التفات فرقونه دي نو په دې دنیا نه تقسیمیږي په دې دنیا تقسیمول د دې دنیا خلاف یو دا دنیا روانول دي دا دنیا روانول دي د نسل په بنیاد دنیا تقسیمول د رنګ په بنیاد دنیا تقسیمول رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې خو خلکو دا اعتراض کاوه کنه غلامان ځان سره کېنول غلامان ځان سره کېنول د عربو او د عجمو فرق ختم کو د سردارانو او د غلامانو فرق ختم کو دا فرق نشته دا فرق مصنوعي دی اسلام دا فرق راني لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي ولا لأسود على أحمر ولا لأحمر على أسود إنما الفضل بالتقوى إن أكرمكم عند الله أتقاكم دا یو فرق دی بس فمنكم مؤمن فمنكم كافر ومنكم مؤمن دا قرآن فرقان دی محمد فرق بين الناس محمد صلی الله علیه وسلم فرق دی محمد صلی الله علیه وسلم منل به حیثیت پیغمبر دا یو امت کیږي دا یو ډله کیږي او نه منل دا بل ډله بس دا دوه فرقونه دي نور فرق نشته یا مؤمن دی یا کافر دی او منافق هم په کافرانو کې شمار دی نو دا یو بنیادی خبره ده چې قرآن ته فرقان وایي نو ته به هم دا خبرې کوې شیخ فرق نه دی زما شیخ څوک مني نو دا یو دی چې دا د شیخان فرقونه نه دي زما استاد څوک مني نو دا فرق دی نه دا فرق نه دی زما ډله او زما امیر منل دا فرق نه دی زما یو خاص طرز فکر دی زما یو فرقه ده دا فرقې دا فرقونه غلط دي په دې وجه باندې یو بل نه مو جدا کېږه چې هغه ستا شیخ نه مني یا ستا شیخ ته هغه په هغه انداز نه ګوري په کوم انداز ته ګوري تا ته به ډېر زیات ما ته یو ځلې په طالب علمۍ په اول کال باندې ما ته یو صاحب یو ځلې وایي خیر د هغه شیخ لفظ چې ووایم نو که څوک پرې پوهېږي چې پوهېږي به که نه پوهېږي نه به پوهېږي نو یې زمونږ د ډلې ته راواوړه ما اول دا نحو امیر او دا نحو امیر دا مې وویو بیا مې ضابطه یادوله د نحوې په هغه سوات کې یو ځای دی شالپین ورته وایي د نحو یو ضابطه مې یادول د پښتو یو ضابطه وه زده کړه دا خبره چې عامل په لغت کې مطلق مؤثر ته وایي او په اصطلاح کې عامل په دوه قسمه دی یو عامل د اسم دی او بل مطلق عامل دی او داسې څه قیصه وه پوهېږې په خبره باندې مې یو 15 ورځې کې اشیاء او ډېر ښه شی و ما یې له ډېره فایده راکړې دا مې یاد د نحوې ضابطه وه نو هلته کې یو طالب علم و نو هغه به ما ته غالبا د دې شانګلې د دغه طرفونو چکېسر وچوت نو هغه به ما ته ویې د خپل شیخ صفتونه به یې راته کول ویې زمونږ د ډلې ته راواوړه نو بیا یې خیر په جذبه باسونه ماسونه به کېده هغه خو پوهېده او مشر طالب و زه خو دومره نه پوهېدم خو ما ته یو ځل خبره وکړه نو بعد د هغې نه زه پوه شوم ما چې ستا دا شی دا ډله دې زما خوښه نه شوه وی چې زما شیخ چې که جهنم لځي نو زه ورسره جهنم لځم ما زما که ټول استادان او پلارونه او نیکونه جهنم لځي زه خو د یو سره هم نه ځم زه خو د یو سره هم نه ځم دا دوستانې د چا سره نه کوم چې زه یو سره دوزخ لمزم زه خو د هر څه د دې دپاره کومه چې زه د دوزخ نه بچ شم خو ستا د استاد ستا ریان یم چې ده تا په دماغو کې د الله تعالی لویي کېنولې ده که خپله لویي کېنولې ده داسې درس خو زه نه منم نو داسې درس نه فایده څه شوه
چې هغه مدرس او هغه استاد ولګي او د خپل شاګردانو په دماغو کې د الله د لوی په ځای او د پیغمبر د لوی په ځای خپل لوی پکې ورکینی نو دا خو تا شاګردان غرق کړو نه راغلي غریبانان دی لو چې تا نه به دین زده کړي او تا ورته بت پرستي وښوده تا ورته ځان نه بت جوړ کړو محبت چې د شاګردانو د خپل استاد سره یې هغسې وي ابه ته نوی تا سره به یې کوي محبت چې په دې پوه شي چې د دې اخلاص دی یا علم ورسره دی یا اخلاص ورسره دی یا ماته ترې نه څه فایده ده نه هغه به ته به نوی او تا سره به محبت کوي او چې محبت د خدای د رضا دپاره کوي نو اجر به الله تعالی وله ورکوي دا د اجر خبره ده خو دا خبره چې ته د خپلو شاګردانو په دماغو کې دا ورکینې چې زما نه بت جوړ کوي نو دا خو تا هغه غرق کړو نو ما چې دی ستا په دماغو کې کېنولی دی معنا دا ده چې هغه تا ته درس په دې طریقه درکړی دی چې هغه د خدای لویي نه ده بیان کړی هغه د قرآن عظمت لویي نه ده بیان کړی هغه د پیغمبر لویي نه ده بیان کړی هغه خپله لویي بیان کړې ده کله کله موږ نه هم دا غلطي وشي خپله خبره پکې راشي خو څه وکړو کله کله موږ وایو دا طالبان تنګېږي نو موږ وایو چې یاره چې ته لږ ونې فکر بل طرف ته لاړ شي نو لږ تازه به شي د دغه د وجې نه کله کله پکې څه خبره نیمه راشي د هغې هم الله تعالی دې معافي وکړي ورنه دا خو اصل مقصد خو نه مقصد خو دا قرآن بیانول او قرآن کې خو د الله تعالی لوی بیانول مقصد دی د محمد صلی الله علیه وسلم سیرت او د هغه لوی بیانول مقصد دی چې هغه لوی انسان دی مونږ به سوي او زمونږ خبرې به سوي مو چې کتاب نه کتلی مطالعه هم نه کړي کله کله په لغت کې بند شو لسان العرب هم د ځان سره راوړی چې لسان العرب ونه ګورو نو کله د لغت ترجمه هم رانه نه معلومیږي نو زمونږ به نو دا د استاد غټه غلطي ده چې ځینې استاد خپلو شاګردانو ته په دماغو کې خپله لویي ورکوینې نو شاګرد یې بیا وایي ده به ورته ویلي که به ورته نه ویلی داسې نه یم چې استاد به ورته په دې الفاظو ویلي چې که زه دوزخ ته ځم ما سره دوزخ ته ځي دا بیا نه ویلي په استاد دا بدګماني نه کومه خو دا خو کم از کم ده چې په داسې ترینو زه ورسره جهنم له ځم ابل وایي که زما پیر جهنم له امیر جهنم له ځي نو زه ورسره ځم نو دغه پیر او دغه امیر او دغه شیخ خو ته غرق کړې نه ما یې زه خو نه ځم او په دې الفاظ مې ورته ووایي چې ته خو دا یاد او مولانا مودودي زما په نسبت باندې په دې زمانه کې ډېر لوی دی زه مولانا مودودي باندې هېڅوک نه علم مولانا مودودي په هېڅ چا نه ورکوم مولانا مودودي خو پرېږده مولانا مودودي نوک هم په چا نه ورکوم او دا مې کمزوري ده بس دا مې کمزوري ده مولانا مودودي بد نشم برداشت کولی کېدی شي د بل استاد هغه برداشت کړم او کېدی شي د پلار کنځلم پلار ته مې څوک بدې ردي ووایي نو ویم به چې زره خو ما زما پلار و نو ستا خو څه نه و نه خو زما دپاره پلار و نو مولانا مودودي خو د ټول امت دپاره الله تعالی او د ټول زمانې دپاره الله تعالی یو مجدد پیدا کړی نو بس دا مې یو کمزوري ده دا نشم ځکه زما په ذهن کې دا ناسته ده پوهېږې په خبره باندې چې مولانا مودودي د الله تعالی د دین ډېر لوی خدمت کړی دی ستا په ذهن کې نه یې ناسته نو نه دي ناسته ما ته خو دا ښکاري او اختلاف نو اختلاف سره زم لرم ستا په شانته نه یم اختلاف د هر چا سره لرم او د اختلاف په وجه باندې قدر کمیږي نه او د مولانا مودودي سره په ډېرو مسلو کې اختلاف هم لرم په خپل ځای یو خبره او نه ورته پیغمبر ویم او نه ورته صحابي ویم پوهېږې په پښتو باندې که نه دا بېله خبره ده چې ډېر لوی عالم ورته ویم ډېر لوی مجدد ورته ویم مجتهد ورته ویم عالم رباني ورته ویم نو دا خو د دې باوجود مې هغه ته دا ویم که مولانا مودودي دوزخ له ځي نو ځي دي زه خو نه ځم زه نه مولانا مودودي سره هم نه ځم پوهېږې په پښتو باندې که نه نو د انصاف خبره د هغه دا شوه که د ما دا شوه تاسو کومه خبره تاسو د خپلو شیخانو سره دوزخ له ځئ دا چل چرته ونه کوي پوهېږې په خبره چې صاحب زما استاد دوزخ له ځي نو سره دوزخ له ځم دوزخ نه خو ځان بس کوه دوزخ پېژنې دوزخ یې نه دی پېژندی دوزخ یې ورته نه دی ښودلی او شیخ یې ورته ښودلی دی ځان یې ورته ښودلی دوزخ وښایه شاګردانو دوزخ ډېر ناکاره شی دی او یوې بله خبره راته وکړه وی چې زما شیخ وی په درس کې چې په ټوله دنیا کې 2.5 مسلمانان دي په ټوله دنیا کې څو مسلمانان دي نو ما تاسو ورته څو کسان ناست وی په زرګونو نو ما تاسو څه یې وی دې خبر ته خو زما فکر نه و ما دا لا بیل سمې جرندې ورته والي دې مزغو ته وله تاسو څه بوت دغه ته وایي بوت نور څه ته وایي چې داسې جرنده وله مزغوله والي چې دی ورته کومه خبره کوي اقه یینې او هغه بله نینې په ټوله دنیا کې 2.5 مسلمانان دي یو زیمه او یو مړ دی او یو چېرته په پنجاب کې به یې نیم نیم مسلمانو دا د نیموالي او د پوره والي دا تله هم دله چېرته چا ورکړې وه چې دا پکې تلی
دا څه قسمه خبرې داسې دا علم دی او یو یې پکې درېیمه خبره بل هم کړې وه مه کوه چې درې واړه درته وکړم وی تا ته پته ده چې ما د خپلې مور او پلار نکاح تړلی دی ما لکه دا خو د غټ کمال کړی دی دا غټ کمال وی موږ ته خپل استاد شیخ وی چې تاسو اوس عقیده برابر شوه نو لاړ شئ د مور او پلار عقیده به هم ټیک کوئ او د هغې خو عقیده ټیک نه وه نو مخکینۍ نکاح نه ده شوې نو تاسو به له بیا دوباره نکاح وتړئ نو وی ما مور او پلار له بیا نکاح تړلې وه نو مې چې نکاح یې تړلې وه نو د هغې نه مخکې څنګه چلو شو وی مخکې خو صحیح نه وه نو مې ته ترې وروستو پیدا شوې د نکاح نه که مخکې وی دې ته هم زما فکر نه و مړه وی ته څه عجیبه عجیبه خبرې کوې نکاح دی ولا وتړله نو د ستا په باره کې به اوس څه فیصله دا د فخر په طریقه وایي دا د فخر په طریقه وایي نو فرق ګوره شیخ نه دی فرقان څوک دی قرآن وانزلنا الفرقان شیخ فرقان نه دی ومحمد فرق بین الناس محمد صلی الله علیه وسلم فرق دی شیخ فرق نه دی امام ابو حنیفه هم فرق نه دی یا لکه امام ابو حنیفه د اسلام او د کفر په منځ کې فرق دی چې امام ابو حنیفه څوک نه مني نو دا کافر دی امام ابو حنیفه فرق نه دی نو بل شیخ به څنګه فرق فرق محمد صلی الله علیه وسلم دی او فرق څه دی قرآن وقرآنا فرقناه وانزل الفرقان دا فرقان دا قرآن فرقان دی دا فرق دی بین الناس د دې په منلو سړی مسلمانېږي او د دې په نه منلو سړی او بل کتاب داسې شته چې دا فرقي نه قرآن نه پس بل کوم کتاب دی چې دا فرق دی نه جي بل کتاب نشته ښه دا کتابونه ته په ترخ کې ګرځې را ګرځې داسې لګیایي ته یو کتاب نه داسې شی جوړ کړی دی چې هلکه دا کتاب دی بس د قرآن په ځای د راغستی دی او په ترخ کې ګرځې ولې بل کتاب نشته هم دا کتاب دی دغه څوک ونه مني نو څه چل به وشي د هغې نه یې راته فرقان جوړ کړی دی دا منل پکار دي او دا په ترخ کې ګرځول پکار دي او دا په منبر ښودل پکار دي نه جي دا قرآن فرقان دی ښه که ستا دا عقیده وي چې بل کتاب هم فرقان دی نو بیا دې ته د خپل ایمان غم وجاړه په دې پښتو پوهېږئ قرآن ترجمې خلک ډېرې کوي خو څه خبرې یم چې بیا د خلکو مسلې پې ولې نه حل کېږي د خلکو ذهنونه پې ولې نه کولاویږي نو دا دی فرقانو که بل کتاب ته د فرقان په نظر ګورې نو بیا سوچ وکړه بیا شرک دغې ته وایي نو چې ته دا بل کتاب فرقان دی او داسې رویه ورسره ساتې لکه ته به دا کتاب الله دی دا فرقان دی نو دا وانزل التوراة والانجیل من قبل هدى للناس وانزل الفرقان الله تعالی مخکې تورات او انجیل هم نازل کړي او اوس دا فرقان هم نازل کړی دی نو دا فرقان دین بعد یو بل لفظ دی الکتاب خو زه وقفه وکړئ